بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة
آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. او تاولس شلنو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. په لومړي سر کې خو ځای لري چې زموږ او ستاسې د کمیونټي په آلن هیواد کې د ورور ذاکر الله ورور پاک رسول الله په افغانستان کې الله تعالی د هغوی ته جنتونه په نصیب کړي، د ټولې کورنۍ ته د زړه صبر او لکه څنګه مې تاسو سره وعده کړې وه نو دا د نن د شنبې ورځ 8 بجې مې تاسو سره وعده کړې وه لایف راغلو. اجنډا مو چې نن جوړه کړې ده هغه به شروع کوو د آی پی او کوم مربوطه معلومات چې دی هغه تاسو سره شریکو او بیا به په ټولنیزو رسنیو کې بعضې غلط معلومات شریکېږي په هغې به لږ بحث کوو او دریم په افغان انفارمیشن پروګرام به خبرې کوو، څلورم په نیچرلایزیشن او فیملی یونیفیکیشن به خبرې کوو او په سفارت په لږ خبرې کوو. بیا هغه کوم میکانیزم یا سکیم یا پروسه باندې چې موږ کار شروع کړی دی د ډاکټرانو دپاره په هغې به خبرې کوو. نو زه به یو په یو په دې بحث کوم، تاسې راسره اوسئ، خپلې پوښتنې لیکئ، الله دې وکړي چې دغه لایف بند نه شي، ستاسې پوښتنې رانه ورکې نه شي. بیا ډېر داسې موارد به وي تاسې به لیکلي که زه په انشاءالله چې یادواري کوم او به په اخره کې به تاسو ته وخت درکوو، یو په یو به راخلو تاسې او پوښتنې چې تاسې په کامنټ کې کوئ هغه به هم سره ځوابوو. خو بیا هم تاسې ټول غوږ ونیسئ، هغه دوستان چې همیشه غواړي معلومات ترلاسه کړي او اوس لایفونو کې به یې دومره نه وي، کمنټونو کې ګیلې او شکوې ډېرې او په لایف کې بیا ټول 50-50 کسه وي. نو ځکه خو مو تقریبا هفته وړاندې او اونۍ وړاندې تا سره دغه ویډیو شریکه کړله چې په دغه ورځ به لایف راځو. نو دا لایف درسره شریک کړئ تر څو ټول دوستان خبر شي، راشي پوښتنې خپلې مطرح کړي. نو د آی پی او په ارتباط یا د ډېر کلیدي رول چې لري زموږ او ستاسو دلته نوي مهاجرین چې راځي د هغې په ارتباط نو ما سره زه کوم پوښتنې چې دوستانو کړي دي په هغې به معلومات تاسو ته درکوم. بیا هم که چېرته پاتې کېږي بیا پوښتنه بیا تاسو کولی شئ هغه پیسټ کړئ او بیا هلته یې وکړئ. سمه ده انشاءالله. ښه فکر کوم امید خان لا نه ده راغلی یا به مصروف به نه وي. نو د آی پی او په ارتباط آرلن هیواد اوس مهال لکه څنګه مې چې بار بار ویلي دي یو هیواد هم د مهاجرت لارې چارې نشي بندولی او دروازه به یې همیشه خلاصه وي، دلته هم خلاصه ده. هر افغان یا مهاجر کولی شي چې آرلن هیواد ته راشي او دلته درخواست پناهندګي وکړي. یو څه ناڅه پروسه لږه نه داسې پخوا په ارتباط لږه سخته شوې ده، خو دا معنی نه لري چې مطلق تغییر تبدیل راغلی دی. تاسو ته همیشه زه وایم چې بوی راځي، نو چې بوی راځي ستاسو دقت مې په کار دی. که تیر کال یو څه اساني وه او بعضې دوستانو په ډېر اسانۍ دلته اسنادونه اخیستي وي، نو دا معنی نه لري چې دا کال به هم داسې کېږي او په راتلونکي به هم داسې کېږي. نو زما هدف ټول دی چې تاسې تیاری ولرئ. تیاری په دې چې تاسې کله راځئ دلته په لومړۍ ورځ دنه ټول مسایل دلته اخیستل کېږي. کوم دوستان چې راغلي اوسېږي په دغه اواخرو کې هغوی شاهد حال دي او ټول نه مهمه چې دا ستاسې نوم، ستاسې تاریخ تولد، ستاسې تخلص دی. دلته باید دوستان راځي چې هغوی په انګریزي باندې خپل نوم منظم کړی نه وي او بیا چې یو میاشت تېره شي بیا وګوري چې هغه یو نو او هغه یا آیو یا وایو. نو په دغه کې تاسو چې راغلي اوسئ نور دوستان هم که په لاره یا راځئ دلته دې ته ډېر زیات توجه کوئ. خپل نوم، تخلص، تاریخ تولد، تاریخ تولد نه مې هدف دا دی چې تاسو میلادي ته باید واړوئ، لکه څنګه چې دلته خو هغه شمسي زمونږ او ستاسو شمسي نه چلیږي، د تذکرې په مطابق یې هلته نه چلیږي. دلته باید تاسو میلادي ګریګورین کلنډر چې ورته وایي که نه، نو هغه باید تاسو خپل تاریخ تولد میلادي ته اړولی اوسي.
بل د قضیې په اړه کوم مشکل چې تاسو لرئ هغه هم در سره کوشش کوئ چې په څو کرښو کې که په خبره نه پوهېږئ بل چا سره کینئ په لاره کې یو پلاس یا 15 کرښې که په پښتو یې ولیکئ که په انګریزي ولیکئ ډېره به ښه که په انګریزي نشئ لیکلی نو بیا په پښتو یې ولیکئ حد اقل تاسې په دې پوه اوسئ چې هلته به زه څه وایم داسې شډل راشئ او بیا هلته وایئ چې زه نه پوهېږم چې څه ووایم نو دا بیا ډېر زیات ستونزمن تمامېږي او هغه زما هدف دا دی چې نور داسې نه کېږي تېر کال چې څنګه وو یو څه اسانتیاوې وي انټرویوانې ورځ په ورځ سختېږي نوي ټیمونه راغلي دي تاسو سره مې موارد شریک کړي وو نو دغه کیسې شته دی څلورم بیا ډاکومنټس دي ستاسې د قضیې په اړه کوم مسایل چې تاسې دلته مطرح کړي دي د هغې په دفاع کې د ټول نه مخکې تذکیره ده که چېرته تاسې څوک هم خپلوان دوستان هم راځي نو برقي تذکیره کې وي نو دا ډېره زیاته مرسته کولی شي او که بیا نه وي نو بیا کاغذي تذکیرې اسنادونه خیر اسنادونه خو نه خو تذکیرې او پاسپورټ کاپي کې در سره دا په لومړۍ ورځ تاسې راوړئ دا ډېر زیات مرسته سره کولی شي ستاسې د هویت په ثابتولو کې لکه څنګه چې بعض دوستان دلته شاهد حال دي هغوی ګیلې شکوي کوي چې دلته بعضې اشخاص او افراد راځي چې هغوی د افغان په نوم ورکوي زمونږ ټیم چې کوم دی الله دې ټول تاجرونه ورکړي که هغه نومونه به واخلم یادواري به یې وکړم رفیع الله چکري صاحب دی آرش سوګند دی بلال محمد بلال منګل دی همداسې زمونږ بل نور دوستان محمد ایوب دی شعیب عبدالله دی داسې نور دوستان دي که د یاد رانه ونوځي زموږ ټیم تقریبا ماشاءالله ورځ په ورځ وسیع کېږي ستاسې دغه ټول موارد په ډېر جدي توګه نیسي یعنې څوک چې دلته وایي چې بعض دوستان راځي بعضې خلک راځي د همسایه هېوادونو نه ځان ورکوي شوي به وي داسې به نه چې نه به شوي پخوا به شوي څو کاله مخکې به شوي خو اوس مهال دا لړۍ ډېره زیاته جدي نیول کېږي نو په دې خاطر دا وایم چې که چېرې تاسې په پاکستان یا ایران کې وخت تېر کړی زمونږ هزاره ورونه زمونږ تاجک ورونه که په ایران کې وخت تېر کړی اوسېږي د هغې په لهجه کې به یو څه تغییر تبدیل راغلی اوسېږي او که چېرې تاسې په پاکستان کې وخت تېر کړی اوسېږي په هغې کې به یو څه مطلب شاید پاکستان کې تاسو پیدا شوي وای داسې زمونږ ستاسو میلیونونه خلک په پاکستان کې میشت دي نو د همدې له خاطره تاسې باید په منطقه باندې پوه شئ تاسې باید دغه موارد سره ولرئ او تر څو وکولی شي ستاسو کارونه په چټکۍ سره مخته لاړ شي بل د انټرویو مسایل دي بعض دوستان پوښتنه کوي چې زما انټرویو لیټ شوله څنګه شوله نو د انټرویو په اړه به زه داسې ووایم چې انټرویو ډېر دغه چې دی د کس پورې لري چې تاسو سره څوک مخ کېږي یعنې ستاسې په قسمت کې څوک در رسېږي دا ډېر مهم رول لري ښه یعنې یو امیګریشن افسر به وي چې هغه کیدای شي 90 کیسه ورسره وي او یو بل افسر به هغې سره به 10 وي په همدې اساس ستاسې که هغه د 90 ته ستاسو کیس ورشي ستاسو فایل ورشي نو کیدای شي تاسې لږ ټال وخورئ او هغه د 10 ته که چېرته ستاسو فایل ورشي نو ستاسو کیدای شي انټرویو زر راشي یک دوست ما میجا میر سلیمی صاحب خوش آمدین خوب نقطه را اشاره کردین هر دو زبان ملی ما و شما هسته ما میخوایم که در دو زبان صحبت کنم خب یگان وقت خب شما هم کوشش کنین به یاد ما بیارین به هر صورت سر موضوع درخواست پناهندگی یا اینترنشنال پروتکشن در اینجا صحبت میکنیم او همین موارد را اضافه کردم یادآور شدم که تغییر و تبدیل در اینجا آمده کوشش کنین وقتی که در کشور آیرلند شما میایین باید همه شما تیار باشین تیار به این معنی که اکثرت از دیج افغانای ما شما میایین اسم خود به انگلیسی نمیفهمه تاریخ تولد خود نمیفهمه وقتی که دیگه درخواست پناهندگی میکنه تیم ما یا دوستا که هستن همین نامایش گرفتیم یا همه تشورا هم داخل هستن و دمی کارهای مهاجرین داخل هستن یا در آی پی او یا در دیپارتمنت جستیس د اینتگریشن در سفارت یا همه داخل هستن این مردم هستن دوست ما پرسان کرده بود که اسمایی را گرفتیم کیا بودن امی اگر ما بگوییم که تیم ما دوستا زیاد از اینجا که کمک میکنن با افغانا ولی تیم 2 نفری یا 15 نفره که هسته ای رسما در اینجا امرای حکومت آیرلند با کارهای شما کار میکنن و میخوان که با خوبی برشان رسیدگی کنن و همین اساس اسم تخلص تاریخ تولد خیلی مهم است کوشش کنین که ایرا پیشا پیش که شما در کشور آیرلند میایین
به زبان انگلیسی تبدیل کنین، بدل کنین و تاییدیش بگیرین و باز در اینجا بتین، به خاطر که اکثریت از دوستا در اینجا باز یک ماه باز 2 ماه بعد میگه که اولاد تاریخ تعارض ما غلط اشتباه شده. در این کشور ایرلند اقدر دایجستیف نیست، اقدر مثل انگلیس واری یا فرانسه واری از 100 سال مهاجرین در اینجا تجربه نداره که از 100 سال مهاجرین در اینجا میاین. کشور ایرلند تقریبا اگر حساب کنی 20-25 سال میشه که در اینجا مهاجرین اگر تعداد خوبی میاین و در اواخر کمی زیاد شدن و همین اساس یا قدر تجربه ندارن، باز کارهای شما تال میخورن، برای شما ورک پرمیت و مسائل که هست پی نمبر یا باز مشکل برتان جور میشه. و باز میایم د فیصله. نو دوستانو فیصله چې دی بیا بعض دوستان پوښتنه کوي چې زما 8 میاشتې کېږي یا 10 میاشتې کېږي. ما په دې تیر لایف کې هم بحث وکړ چې ګورئ که چیرته تاسې 10 میاشتې شوي اوسیږي، یوې نقطې ته اشاره کول غواړم، هغه دا چې تاسې ضرور نه ده چې آی پی او ته راشئ. آی پی او بس تاسې د پښتون لپاره اخیری ځای وي. دوستانو ریکویسټونه رالیږئ، نړۍ مننه. دغه خبرې خپلې خلاصې کړم، انشاءالله ولذیذ به تاسې یو په یو راخلم. نو فیصلې که چېرته ستاسې 10 میاشتې شوي اوسیږي نو آی پی او بس تاسې اخیر ځای وي چې تاسې پوښتنه کوئ. بیا هم وایم، تاکید کوم، تکرار کوم، په تکرار تاسو ته وایم چې تاسې خپل ایمیل استولی شئ د آیریش ریفیوجي کونسل، د ایمیګرنټ کونسل اف آیرلینډ، د دوراس، د آیرلینډ په هر کونج کې چې اوسئ تاسې کولی شئ چې د هغه څخه د مهاجرتي دفتر څخه د ان جی او، ان پی او، نن پروفیټ ارګنایزیشن، نن ګورنمنټل ارګنایزیشن ډیر ذاتي په هر کاونټي کې دلته شته دی. هلته ورشئ، هغوی د مرسته وغواړئ، هغوی به تاسو ته یو ایمیل واستوي او یادواري به ورته وشي چې دغه فرد 10 میاشتې کېږي یا 18 میاشتې کېږي دا منتظر دی، ځواب ورته نه راغلی، کورنۍ تشویشات دي، مشکلات لري، باید ځوابونه ورکړي، ځوان دی، درس وایي، تعلیم وایي، صحي مشکل لري، دغه ټول مواردونه دي که نه، تر څو وکولی شي. موږ هم د شورا استازي هم بار بار د ډپارټمنټ سره په دې ناست دي، خبرې کړي دي او یادواري ورته کړې ده چې د افغانانو کارونه چې وشي، افغانان ډېر شاکاره خلک دي الحمدلله، او دوی که چېرته کارونه یې وشي نو ستاسې د حکومت او د هیواد لپاره ګټور ثابتېدلی شي. او په همدې اساس یو میترانه کې به کمیونټي د انټیګریشن یو وخت کې بزودی انټیګریټ شو باید و با کشور ایرلند مفید تمام میشه. از این خاطر کارایشون باید پیش ببره. ایره با چندین بار با وزارت عدلیه د ملاقات‌ها حتی د پارلمان هم یادوار شدیم. دغه دوستانو د آی پی او معلومات بیا هم که کوم پوښتنه پاتې کېږي زه به یې ګورم سره او دغه به راسره مرسته هم کوي. دغه موډریټران کوم پوښتنه که دوستانو موډریټرانو کوم پوښتنه پاتې کېږي نو لطفا تاسې پین کولی شئ. دغه زما خبرو کې کومه پوښتنه دوستانو کړي اوسېږي او هغه پاتې کېږي نو هغه تاسې پین کړئ. بعض دوستان دغه پوښتنه کوي چې هغه به فکر کوم همدا اوس یو ښه وخت دی چې زه د فرانسې اسنادونه لرم یا د جرمني اسنادونه لرم یا د بل کوم هیواد اسنادونه لرم. اسنادونه په دې معنی چې یعنې پاسپورټ نه لرم. که چېرته تاسې پاسپورټ ولرئ نو بیا خو غوړي لا غوړي بیا خو ډېر اسانه ده د یو اروپایي هیواد نه بل اروپایي هیواد او تاسو په هغې پوهېږئ راشئ هلته څو ورځې تېرې کړئ پوهېږئ. خو که چېرته تاسې فل ریفیوجي سټیټس یا سبسیډري پروټیکشن یا دغه 2 اسنادونه لرئ، فکر نه کوم چې د لیفټ ریمین دپاره ډېر زیات هغه د یو کلن دپاره ډېر زیات چانسونه فرصتونه وي. خو د فل ریفیوجي سټیټس او د سبسیډري پروټیکشن لپاره تاسې زه فکر کوم چې تاسې یوه لاره لرئ، هغه دا چې تاسې آیرلینډ هیواد کې که چېرته زده کړو ته راځئ یا زده کړیال اوسېږئ. علیکم السلام، علیکم السلام ټولو ته، علیکم السلام، ټول په خیر راغلی. دوست محمد نظري صاحب ټول دوستان په خیر راغلی. دغه لایف سره شریک کړئ تر څو دغه زما کوم ګیلې چې زما نه کېږي چې په ویډیوګانو کې کمنټونه کېږي یا میسیجونه کېږي یا کمنټونه کېږي او جواب نه وایم نو دغه د لایف راغلی یم. نو چرانه هیراتی جان، چرانه بچه‌شم کوشش میکنم که در هر دو زبان صحبت کنم. دغه یو دوست وایي چې د هیومانیټیرین اسناد راته راغلي دي که معلومات راکړي. نو هیومانیټیرین لیفټ ریمین نه به درغلي اوسېږي، یو کلن به درغلي اوسېږي، همداسې ده. که تاییدي راکړي راته پټانه هیومانیټیرین نه یو کلن درغلي دي، دغه تایید کړه چې بیا زه درته پرې خبرې وکړم. نو هغه دوستان چې فل ریفیوجي سټیټس لري او سبسیډري پروټیکشن اسنادونه لري
د فرانسې د جرمني نور ځای نو هغوی کولی شي چې دلته زده کړو ته راشي هغوی کولی شي یعنې ټمپرري بیس باندې راتلی شي خو بعضې هیوادونه ویزې ته ضرورت لري د هالند ویزې ته ضرورت لري بعضې نه لري مختصر به کومه نو هغه دوستان هغه هیوادونه چې ضرورت لري خو ویزې ته درخواست ورکړئ یا بل ته سیاحت ته راځئ یا بل ته سټډي ته راځئ یعنې زده کړې ته به راځئ یو څه وخت تیر کړئ او یا هم چونان هغه دوستان چې هغه سکل ورکرز دي هغه یو څه تاسې هنر لرئ یا ښه مسلک تاسو ویلی وي یا افغانستان کې یا په فرانسه کې یا په جرمني کې نو تاسو کولی شئ یعنې هدف مې دا دی چې یو دلیل باید تاسې ولرئ چې هلن هېواد ته راځئ یعنې د دغه سره د سبسډي پروټیکشن او د فل ریفیوجي سټیټس سره نو دا ډېره ضرور ده ښه دغه دوست خو ویل چې او لیفټرمین وروره مبارک دی درته مبارک دی درته او لیفټرمین نو ته کولی شي نه پوهېږم چې تاسو ته په هغه ورق کې لیکلي که نه کله کله دغه وزارت عدلیه درته اپشن درکولی شي چې آیا تاسو غواړئ چې پټانه تا ته وایم غوږ ورته ونیسه چې آیا تاسو غواړئ د یو کلن قبول کړئ که قبول نه کړئ او که نه قبلوئ نو بیا تاسو کولی شئ چې کورټ ته لاړ شئ ټرایبیونل ته لاړ شئ اپیل وکړئ نو زه ځکه همیش تاسو ته وایم چې وکیل د وکیل نیول ډېر زیات اړین او ضروري دي تاسو زر تر زره وکیل نیسئ او د وکیل له لارې بیا دا چیلنج کیږي تر څو ستاسې نو ستاسو کارونه پر مخ ویسي یعنې دا داسې دی چې هغه لیفټرمین خو تاسو ته راغلی دی هغه یو کلن خو ستاسو حق دی تاسو ته یې درکړل که تاسو غواړئ چې دا قبول نه کړئ یعنې تاسو کولی شئ چې اپیل وکړئ هغه به هم در سره وي تاسو به خپل جنابي کارډ مسایل واخلئ at the same time at the mean time تاسو به دغه وکړئ دا تاسو به اپیل وکړئ او هغه وکیل به ستاسو موضوع چیلنج کړي تر څو تاسو ته بیا یا 3 کلن یا 10 کلن راوباسي یو کلن اسناد نو بدبختي دا ده چې په یو کلن اسنادو کې تاسو کورنۍ نشئ راوړلی که بچیان لرئ نو تاسو کورنۍ نشئ راوړلی تاسو به کار کوئ دلته او تقریبا خواوشا 10,000 یورو دي فکر کومه چې د کال تاسې ټکس مینیمم 10,000 یورو باید تاسو د کال ورکړئ دومره نه دي اسانه دلته اوس خو کارونه ښه دي ماشاءالله نو تاسو به وکولی شئ دلته خپل فامیل بیا راوړئ یعنې په لیفټرمین کې تاسو کورنۍ نشئ راوړلی دغه یو مشکل لري نور تاسې هماغه حق حقوق چې فل ریفیوجي سټیټس ته ورکول کېږي د حکومت کومه مرسته چې دا د زده کړو مسله بزنس تجارت هر څه تاسو کولی شئ خب برادر عزیز میوان افغان سرجی صحبت کردم شما 10 ساله دارین سرزمین موضوع پرداختم شما شاید متوجه نشده باشین کوشش کنین پشتو دری را به خاطر که دوستا با دریک صحبت میکنن باز میگن پشتو صحبت کنین اگر انگلیسی صحبت کنیم شاید اکثر دوستان شاید گله کنه که ما خو نمیفهمیم برادر عزیز میوان افغان صاحب شما گفتم که 10 ساله دارین شما 3 آپشن دیگه دارین یا با درس تعلیم دیگه باید در یک جای داخله بگیرین یا باید یک جای کار برای خود پیدا کنین یا با سیاحت ویزا بگیرین وقتی که دیگه آمدین یک کار برای خود پیدا کردین زندگی کردین باز میتونین که همون تمپرری استیک دیگه هست که برای 90 روز برای شما میته باز رو باز ممره یک وکیل صحبت میکنین و وکیل کارهای شما رو پیش میبره باز میتونین که همیجا برای یک چند وقت بانین این راه قانونیش هست ولی اگر پاسپورت داشته باشین باز آسان است شما 10 ساله دارید اوکی دا خو دا کمنټ خو چرته دی دا خو نه ښکاري که نه دا نو یاغي هلکه 4 میاشتې دي ښه دا پوښتنې به درته ووایم دغه موضوع به خلاصه کړو دا ټولې پوښتنې پکې حل کېږي انشاءالله کوشش کوم افغان اډمیشن پروګرام باندې خبرې کوم هغه دوستان چې د افغان اډمیشن پروګرام په باره کې غواړي معلومات همیشه راوړي د افغان اډمیشن پروګرام په اړه اخیرني اپډیټس همدغه دي چې لکه څنګه مې تاسو ته ویلي وو په همدې خاطر مې خبرې هم نه کولې خو بدبختانه رشته دغه یو دویمه موضوع پاتې شوله د افغان اډمیشن پروګرام نه مخکې false information was shared by Afghanistan International News Agency or TV دا یو ډیره لویه ستونزه ده اکثریت دوستانو ته وایم چې ډیر احتیاط کوئ موارد چې تاسې کله ګورئ ځکه ډیر زیات زنګونه میسیجونه ایمیلونه شورا غړو ته ما ته راغلل د افغانستان څخه د پاکستان څخه دلته د آیرلینډ څخه چې آیا آیرلینډ هیواد 1500 کسه نور راوړي نو دا مطلق غلط خبر افغانستان انټرنیشنل نیوز شریک کړی دی
بدبختانه به ویم ما په ویډیو هم جوړ نه کړل وخت پیدا نه کړ زه په ویډیو جوړ کوم شریک به کوم تاسو به شریک هم کړی من بار ځکه ویلي رفیع الله چکري صاحب باز نور دوستانو ځکه تاکید پدې کړی چې ګوري دوستانو دغه معلومات چې د مهاجرت د امیګریشن په اړه شریکوي که اغلی یاست که خاغلی که نیوز ایجنسی که ارګنایزیشن که کمیونټي که هر بلا او بتري افغانان متنګوي افغانان بس ته چې ډیر زیات دردیدلی دي کړیدلی دي خوران چې یو ځینې لور ځینې یو روخنۍ وګوري بس بیا دا ګوره ډیره لویه ستونزه ده داسې دا ډیر لوی یو منفي کار دی خو په هر صورت افغانستان انټرنیشنل دا خبر خپور کړی هماغه چې زه دغه د رئیس سره د وزارت سره دغه د افغان میشن پروګرام په اړه تاسو سره معلوماتونه شریکوم هغه خو او شاپ 480 تنه دلته راوستي دي په دې خبره کړې و چې موږ 480 تنو ته کارونه شوي دي او 40 تنه زما په حساب 40 تنه یا 10 تنه نور پاتې هغه ته هم ولېږي او منفي شروع کی تاسو سره موارد شریک کړیو ولې بدبختانه هغه خبر غلط ورته رسیدلی وي غلط ترجمه کړی او بدبختی د خوران زنه پوهیږم چې څه مشکل لري په انګریزي نه پوهیږي په لندن کې دي که چیرته دي بدبختان نو غلط خبر خپور کړی او بس ماتم شر زنګونه میسجونه دلته د افغانانو د شورا غړو سره خوران سره زنګونه شوی دا کوم خبر نشته راځانو نو ډیر زیات دقیق اوسېږي خبر چاوري د هر چا خبر مو منئ دا ټول توای ما دا نوې کسان اساستي کوشش کوي ځان د غلط سره شریک کړي چې دا پښتوني دغه شي بل افغان اډمیشن پروګرام نو همدغه باندې نظم افغان اډمیشن پروګرام دوستان لکه څنګه مې ویلي وزارت تر دې دمه یعنی 500 ټول ته جوابونه درکړي دي 500 تنه چې کوم دي جوابونه شوي دي خو 480 ته دوه ورځې وړاندې همدغه خبر چې غلط تشریح شوی د افغانستان انټرنیشنل خو هغه 480 تنه راوستل شوي دي یا کارونه شوي دي نور ته مو شي هغه دوستان چې او خواوشا ویش یا اتیش منفي بدبختانه ورغلي دي دوستان ته جوابونه او خدا دا منل لري چې منفي جواب چاته ورغه او بس هغه د دغه اخیری دغه شو کنه د نړۍ اخر سونه it's not the end of the world تاسو کولای شئ چې اپیل وکړئ اپیل تاسو حق لرئ چې شل دقیقو کې او بخیر دغه سیده ها په شل ورځو کې تاسو باید اپیل وکړئ او خواوشا 50 ورځو کې بیا غوي جواب ورکوي ایزانو زما غږ لرئ زه نه پوهیږم چې دا انټرنیټ ها نو شل ورځې لري هغه دوستان چې د افغان اډمیشن پروګرام په اړه منفي جواب ورغلی اوسېږي دا ریلته دا دوست ناسته دی زمونږ قدرمن ورور د افغانستان ژورنالیست دوست محمد نظري صاحب خورم ناسته دی هم میسج کړی و چې دا څه حساب دی نو دوست محمد خان دا خو د افغانستان انټرنیشنل دغه تاسو نیوز والا د میډیا والا دی غلط معلومات شریک کړي دا ما کوم موارد چې تاسو سره شریکوم دا مغه پروګرام دی او اکثریت ته اوس دغه ویشت اتیش کسان ته منفي ورلېږلی دی او 480 کسان راوړي دي ښه نو ویش اتیش منفي دي دوستانو چا سره چاته چې منفي ورغی نو هغه کولی شي چې اپیل وکړي د اپیل لپاره د افغان اډمیشن پروګرام د افغان اډمیشن پروګرام شل ورځې لري کله چې بیا اپیل مو وکړ نو 50 ورځې کې باغوي بیا دا د وزارت خبره ده وزارت ویلي به ان شاء الله ولعزیز لکه څنګه مې تاسو سره شریک کړی و موږ به شورا یو ناسته کوو بیا به دغه مسایل سره مطرح کوو سره به سیړو خبرې وپې کوو او کله چې بیا نتیجې ته ورسېږو ان شاء الله ولعزیز بیا به یو ناسته بیا د ډپارټمنټ سره په دې اړه کوو هڅه او کوشش مې دا دی دغه 2 هفتې وړاندې که 10 ورځې وړاندې چې زه په پارلمان کې بیا هلته دغه د تقریبا خواوشا 2 وزیرانو نیل ریچمنډ او بعض نور وزیرانو سناتورانو وکیلانو دا موضوع مرایاده کړله او خوشبینی او مثبت یو دغه یو خود چې ان شاء الله ولعزیز مو کوشش وکړو چې ډېر نه ډېر افغانان راوړو په دغه سکیم کې بیا هم تکرار کوم چې دغه پروسه 13 کال بنده شوې د اجزانو د افغان اډمیشن پروګرام پروسه یعنی اپلیکیشنونه درخواست وست نه کیږي داسې بل هر پروسه چې راځي زه به ان شاء الله ولعزیز دا مسؤلیت ما ګڼلې تاسو مینه نه کوئ اعتبار را باندې کړی دی دا به زه تاسو سره شریکوم دغه د ټولو کاونټیانو اجزان په دې پوهې دي ښه دغه یو نو
یاغي هلکه کپټانه نو ته چې کله زیرسن ومنلې خو بیا 18 پورې تاسو ته اسناد نه درکوي. ما خبره تاسو ته تیر ځل مې هم تاسو ته ویلې که تاسو چیرته زیرسن منلي یاستئ نو تاسو تر څو 18 شوي نه وای فکر نه کوم چې تاسو ته کارډ یا د مسایل درکړي. درته کله چې 18 شولئ بس تاسو بیا نو اډلټ شولئ تاسو بیا خپل مسؤلیت په خپل اخیستلی شئ. تاسو هغه چا سره چې منلي یاست یا په سنټر کې اوسېږئ سوشل ورکر سره دا خبرې وکړئ او یا هم چنانکه چېرته کوم فامیل ته ورکړي اوسېږئ نو هغې سره دا خبرې وکړئ. خب هیراتی جان شما دا ماهتان میشه آیا شما اینترویو دادین یا اینترویو ندادین تا هنوز؟ امیر باز اگر مادریترها برای ما در اینجا لطفا پین کنین. خب نیچرالایزیشن باندې خبرې کوم ایزانو. نیچرالایزیشن لکه څنګه مې تاسو سره شریکه کړې وه نو نیچرالایزیشن کې خواوشا 4,000 نفرو په دغه جون کې نیچرالایز شو. پاسپورټونو ته به اپلایګانې وکړي پاسپورټونه به واخلي او بله سرمني چې ده هغه تقریبا په سپټمبر کې ده. دغه موضوع مو بار بار د ډاکټر ویلای چکري صاحب نور دوستانو سره په شریکه دوی ته تشریح کړې وه چې ګورئ دا ډېر زیات ضروري ده چې دلته افغانان یا په عموم کې مهاجرین اسناد پاسپورټونه واخلي تر څو هغوی وکولی شي نور هیوادونو ته د زده کړو دپاره لاړ شي د کار دپاره لاړ شي لاسته راوړنې ولري. به همین اساس ما این موضوع را با وزارت عدلیه بار بار تشریح کرده بودیم به خاطر نیچرالایزیشن و وعده کردن که تغییر تبدیل میارن و انشالله العزیز آنها با همه کسی که منتظر هستند از چندین سال و ایمیل را دریافت کرده بودن که انشالله العزیز این پروسه به 9 ماه مبادل میشه. یعنی وقتی که شما به نیچرالایزیشن اپلای میکنین 9 ماه انشالله خواهم گرفت. هغه دوستان چې نوی راغلي دي او غواړي د پاسپورټونو په اړه باندې پوه شي نو هغوی ته دا ویل لرم چې تاسې که چېرته فل ریفیوجي سټیټس واغسته نو تاسې باید 3 کاله منتظر شئ د پاسپورټ درخواست لپاره او که چېرته تاسې سبسیډري پروټیکشن واغسته نو باید 15 کاله باید تاسې منتظر شئ تر څو پاسپورت درخواست ورکړئ. خب برادر ما گفت که نه خیر اینترویو نشده. بازم گفتم نمیفهم که دوستا چرا شما متوجه نمیشین هیراتی جان. شاید پشتو گفته باشین کوشش کن نمیاردی زبان باید داشته باشین که برای ما کم احسانی شده ناجوانا این کارو نکنین. هیراتی جان گفتم که در هر شهری که زندگی میکنی اوجا حتما یا NPO یا NGO. NPO نان پروفیت ارگانایزیشن نمیگه NGO نان گورنمنتال ارگانایزیشن یا بنیادهای که حکومتی نیستن غیر حکومتی هستند در اینجا برای مهاجرین کار میکنن در اوجا برین لطفا و در اوجا این موضوع رو همراهشان شریک کنین و وقتی که شریک ساختین شما یک ماه دو ماه منتظر شویم باز ان شاء الله در نکست لایف اگه ما آمدم و بازم اگه جواب ندادن و این کار کنین باز ما شما ثبوت میخوایم که شما رفته بودین امو ایمیل که برای شما نوشته کرده یا خط برای شما یعنی شما امو NGO NPO را وادار بسازین که برای شما خط یا ایمیل بنویسه او را که نویس برای دیپارتمنت روان کرد اگه جواب نواد ان شاء الله العزیز در ماه آینده که ما لایف میایم باز امر ما شریک کنین بر ما سندش روان کنین باز ان شاء الله ما میبینیم که چی کار میتونم امرتان. خب سلام. خب سمیر سادات صاحب 4 ماه که میشه بازم یک ایمیل روان کنین و شما میتونین که در IPO در گل صبح بیاین. خب در گل صبح مطلب که ساعت 9 دوشنبه و جمعه نیاین سه شنبه و چهارشنبه در این روزا ساعت 9 یا 10 در مابین 9 و 10 ایره بازم میگم ولی ایره گارانتی نیست که در اوجا بخاطر که اگه مصروف زیاد باشن شاید برتون بگه که بازم ایمیل کنین ولی اگه در ساعت 9 قدر بیزی نمی باشه مصروف نمی باشه دیگه با این اساس شما میتونین که 9 تا 10 بیاین اما ایمیل ها را که روان کردین اون را اگه پرینت کنین که ثبوت برشان بتین ان شاء الله العزیز در اوجا باز کارتان میشه. ژوندی اوسئ دوست محمد نظری صاحب مو ستاسو په خدمت کې ورګرانه وروره. خو نیچرالایزیشن شد. خب فیملی یونیفیکیشن اکثریت از دوستا درباره فیملی یونیفیکیشن چند تا خانوما مستقیما به خاطر که ما همیشه کوشش میکنم که تعادل برقرار بسازم از مختلف جاها رابطه کرده بودن و
فکر میکنم که در IRPP آمده بودن. یک خانم فکر کنم در دوست محمد نظری صاحب که کدا زندگی میکنه اوجا بودن، یک دیگهش در مزدیویا بودن. و هر صورت اگر شما در IRPP آمدین، شما به لانگ استی دی ویزا اپلیکیشن داده میتونین. ای در دیپارتمنت جستیس یا در NS در گوگل نوشته کنین. یک موضوع است و اگر باز نمیتونین یا انگلیسی تان خوب نیست، بازم تاکید میکنم که ایمیگرنت کونسل اف آیرلند، آیریش ریفیوجی کونسل، دورا سلومینی، ناسک، ای دفاترها که هست، ای به خاطر ما و شماش این رقم اگه بگوییم، ما خو یک شورای رضاکار هستیم ولی وا که هست پول میگیره از خاطر خو او پول میگیره. دوستان دغه لایف سره شریک کینو چې خلک خبر شي چې خپل پښتنې راوړي، بیا به یو میاشت وروسته بیا زه لایف راځم او څو ویډیوګانې به جوړوم. نو فیملیفیکیشن به او بانو د دوستای هست که دیجا از طریق فول ریفیوجی استیتس یا سبسیدی پروتکشن اسناد میگیره. او هم قبلا کی بود به خاطر برای فامیلایی که دایرکت دیپندنت باشه یا مستقیما رابطه داشته باشه یا مثلا خانم باشه، شوهر باشه، اولادا باشه، قبلا امرای د اپلیکیشن پدر و مادر و برادران آورده میتونستی. فعلا اقسام نیست، فعلا شما نمیتونین که پدر و مادر و والدین یا برادرها سیبلینگز بیارین. در سبسیدی پروتکشن و در فول ریفیوجی تنها شما برادرای زیر 18 را اپلای کرده میتونین و اولادایتان و خانمتان اپلای کرده میتونین. و کسایی که در IRPP در هیومانیتریان پروگرام آمده، در میچکوت آمدن و میتونن که لانگ دی ستی ویزا اپلای کنن از طریق دفاترها و مالی وضعیتان خوب باشه. شما میتونین که با چیز مراجعه کنین با یک وکیل شخصی. خورک هلک نوم دی مرک دی او ټوکه به مکو ورک نوم دی مرک دی او کارت دی مرک کړی دی، نو دا خو بیخي داسې سر در سره خوړلی دی چې بیخي غوړي لا غوړي شو. بس ته مرک یې او کارت دی مرک دی، خدای دې وکړي چې نور کارونه دی ورک نشي. ته داسې وکړه عزیزه، ګوره تاسو بیا دغه شپږ نوي نفر ناستی، زما ویډیوګانې ګورئ، تشویقوئ مې خو بس هغه غوږونو باندې یو باندې اورئ او بل باندې وباسئ. ورک هلکه داسې وکړه قربان دې شمه چې ته به هر چېرته اوسې، که د آیرلنډ په هر کنج و کنار کې اوسې، هلته لاړ شه ګاردا سټیشن ته، پولیس سټیشن ته. هلته پولیسانو ته خو ګاردا وایي، اوس به پوه شوې. ګاردا ته به ورشې، ګاردا ته به ووایې چې ما نه کارت ورک شوی دی، لطفا ما ته یو ریپورټ راکړه، د لاست ریپورټ راته راکړه. هغه به یې تا ته عکس خو به یې در سره یې عکس ورته وښیه، د کارت خپل عکس ورته ونه ښیه چې خپل عکس را چاپ نه کړي درته، د کارت عکس به دې ورته وښیه قربان دې شمه ورک هلکه. او هغه به ستا ډیټیلز چې دي هغه په یوه ورقه ولیکي چې دغه سړي دا کار دلته ورک شوی. هغه ورقه به بیا ځان سره IPO ته راوړي د 9 بجو تر 10 بجو پورې. بیا هم وایم د 9 بجو تر 10 بجو پورې دا چې هلته زمونږ همکاران یا د دوستان هلته ناست وي، بیا به هغې سره خو خفه کېږي، هغوی هم ستاسو ته چې وایي چې زه لاړ شه وروره ایمیل دې وکړه ناوخته راغلی. نو 9 تر 10 بجو پورې ښه، هر چا نه چې کارت ورک شوی اوسېږي هغه دې لاړ شي. زه هر دوست ما، هر افغان ما که در اینجا TRC کارت تمپرری رزیدنت کارت گم شده باشه، او باید بره گاردا استیشن، از گاردا استیشن یک ریپورت بگیره، سنده باید برشون بگین که برای ما لاست ریپورت بتی، لاست ریپورت برتان میته. باز بیاین دا IPO از 9 تا 10 هر روز کاری 9 تا 10 باز انشالله العزیز دوستا کارتان پیش میبره و کارت برتان میته. دا خو ډېر مشکل شو کنه، د بچې افغان کمنټ خدل لکه چې لاندې کېږي که نه لاندې کېږي، ور دا خو د کمنټ ما ته نه ښکارېږي، دا خو لږ ښکارېږي، دومره صرف ښکارېږي چې if someone has refugee status in another country in asylum here in Ireland، دا نه ښکاري راته. نو که چېرته داسې وي چې ښه دا دی اوس ښکاره شو، زه هم داسې دغه ټیک ټاک کې نه وی غوندې ما او نه وشو مننه ماډریټر صاحب. ښه نو دا خو داسې مستقیم پوښتنه دې م کړې ده او په انګریزي دې م کړې ده، دې باندې ګوره ما تاسو ته څو وارې معلوماتونه راکړل. ښه نو انګریزي کې به نه وایم چې مشکل جوړېږي، بیا نور خلک ته هم ځوان دې په خطر کېږي. ورک که خو مې پین کوئ، دا کمنټ تاوان کوي. ښه په هر صورت دا ټول افغانانو ته دغسې کمنټونه خو په پښتو کې کوئ، ځکه خو تاسو ته ډېر په نزاکت خبرې کوم او تاسو ډېر
بچه افغان بله بله قربانت شوم بله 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 اگر داری صحبت میکنی تا هنوز کدام مشکل نیست ولی سبا نمیفهمیم سال گذشته تا هنوز در اینجا افغانای آمده بودن افغانان راغلی و چې هلته یې بعضې کارونه وو دلته هم کارونه وشول خو د سبا په اړه موږ نه پوهېږو دا پروسه ورځ تر بلې سختېږي بس همدونه مې درته ویم نور پوه شه ښه دا کمنټونه رانه تېر شو هغه م روښنایي مې لږه تېزه کړمه چارج خو داسې زر زر خلاصېږي دا لایف کې خو یاغي هلکه همدغه موضوع دي ته کې سوشل ورکر نه لري دغه د زیرستندانو په اړه باندې زه ډېر زیات دغه نیم زه به د دوستانو نه بیا هم پوښتنه وکړم ته تسلا دفتر ته ورشه ورته آی پی او خو دې سره تا سرکار نه لري ته د سوشل ورکر سره خبرې وکړه تا که چېرته حاصل کې اوسېږي سوشل ورکر سره د منیجمنټ سره د خبرې وکړه که هلته نه وي بیا د کورنۍ ته ورکړی مور پلار سره د خبرې وکړه ساجد یار صاحب ټسلا چې تاسو نه یې منلی استی نو تاسې اوس سندونه راوړي دي تاسې وایي چې already won many court cases نو court cases هم چې وړي څه معنا مطلب وی منلی که نه یې منلی استی بیا هم وایم هغه دوستان ګورئ دغه لایف چې دی دا به بیا ستاسو کمنټونه دا خو ورکې نه ښکارېږي چې بیا که تاسو زه راخلم هم دا به زه بیا انشاءالله العزیز چې یوټیوب کې اچوم او کوم زموږ ټیم چې دی د پریس ټیم هغه به هلته شریکوي او بیا تاسو کولی شئ چې بیا واورئ ځکه دغه یو موضوع د باره افغان ادمیشن پروگرام خو 4 دفعه صحبت کردم قربانتان شوم یک شما دیر میاین دیگه نمیفهم که مشکلی کی هست ایره دوجه شریک میکنین انشالله العزیز بازی رو ببینین دوجه همه مواردا رو تشریح کردیم قربانتان شما بازم بیا هم دوستانو کوم موضوعاتم خبرې کړې دي دا په یوټیوب کې هلته زمونږ د پریس ټیم دوستان واچوي د یوټیوب څخه به تاسو کولی شئ وګورئ یوز می وای چې د فامیل کارونه څومره وخت نشي د فل ریفیوجي یعنی څومره وخت کې راځي یوز می اپراکسیمیټلی 12 میاشتې باید ونیسي دلته بعضې قاضي شته بعض دوستان شته دی خو زه فکر کوم چې هغه دوستان یو څه نیمګړتیاوې لري په خپلو اپلیکیشنونو کې ځکه دا موضوع ما د نیچرلایزیشن یا د فیمنیفیکیشن د رئیس سره هم شریکه کړله او هغوی یو څو دوستان ته ځوابونه الحمدلله مثبت ورولېږل خو یو څو دوستان پاتې دي نو که چېرته ستاسې په اپلیکیشن کې کمی او کاستۍ نه وي کمی او کاستۍ هدف مې دا دی چې یعنی دغه نه وي دا پاسپورټونه کوم موارد چې دي کوم ریکوایر ډاکومنټ چې دي هغه تاسو سره وي نو بیا تاسو کولی شئ چې زر هم ځواب واخلئ خان محمد خان صاحب دا خو موضوع خو مې تشریح کړل تاسو بیا به یې ویم ریفیوجي سټیټس چې تاسو واخلئ نو تاسو کولی شئ چې که ریفیوجي سټیټس تاسو که فرض که په شپږمه میاشت واغسته که په اول کالم واغست یعنی په اول تاریخ د جنوري راغلی د 2023 او په 2023 اول تاریخ د جنوري په اول تاریخ تاسې فول ریفیوجي سټیټس واغسته نو تاسو باید 2 کال وروسته یعنی هغه کال چې تاسو تېر کړی دی هغه هم پکې حسابېږي یعنی 3 کال ټوټل 3 کاله شو خبره ورسېدی او هغه څوک چې سبسیډي پروټیکشن 3 کلن اسناد اغستې دي هغه به 15 کاله صبر کوي د هغې هغه کم وخت چې په سالم په دوره کې تېر کړی دی هغه نه حسابېږي هدف مې دا دی چې فل ریفیوجي سره دا یو لیوریج ورکول کېږي یو ډېره خوبي ورسره کول کېږي چې کم وخت چې تاسو په سالم کې تېر کړی دوره کې هغه هم کېږي حسابېږي مظلوم افغان صاحب تاسې چې پاکستان کې درس ویلی دی شهادتنامه هم لري نو آیا ستاسې کومه قضیه چې ده یعنی هلته مو دا یادواري کړې چې پاکستان کې اوسېدلي یاستئ که نه دا ډېره کلیدي خبره ده که چېرې تاسو هلته ورته ادرس نه وي ورکړی هلته اوسېدلي نه وئ نو بیا خو تاسو ته مشکل جوړېږي بیا تاسو ته دروغ ثابتېږي او که چېرته مو ویلي اوسېږي بیا هېڅ خبره هم نشته دی ګورئ دوستانو دغه دی اوس دغه مظلوم افغان پوښتنه وکړله زموږ او ستاسو په میلیونونو افغانان پاکستان کې اوسېږي نو زه د خپل ټیم ته هم ویم تاسو افغانانو ته هم ویم چې دلته سمه ده اوس دلته به تاسو دلته به اولادونه هم کېږي ودونه به کوئ د خیره سره کورنۍ به راوړئ دا ځوانان دا یاغي هلک او دا باغي هلک او دا ټول نو بیا به هلته ستاسو بچي کېږي هغه به ورور عارش اکسنټ لري بیا به تاسو وایئ چې افغان نه دی اوس مشکلات شته دی کوشش به کوو چې ګزاره وکړو
نه خبره نشته، د بلجیم ګوتې تر دې دمه خبره نشته انشاءالله. بس دا خو ګوره نور رانغلل دا زمونږ دوستان. ښه ډاکټرانو په اړه به خبرې وکړم دوستانو، بیا به تاسو یو څو دوستان راواخلم. ډاکټرانو دپاره مونږ په یو میکانیزم باندې کار کوو، په یو دغه کمنټ ته بس چې ویسا رحمت الله وروره هیڅ خبره هم نشته چې ورکه شوې ده، کاپي راوړه در سره چې کاپي ترجمه او کاپي در سره وي، بس همدغه موضوع هملته که چېرته تسلیمي که آی پي او ته او که انټرویو ته وغوښتلي بیا به انټرویو کې ورته ووایي چې ورکه شوې رانه. ښه د ډاکټرانو دپاره کوم میکانیزم باندې چې د شورا یا ما یا دوستانو کار شروع کړی دی دغه تیر د پارلمان په میټینګ کې په د وکیلانو سره د وزیرانو سره مې دا موضوع را یاده کړله. هغوی یو څه ورین تندی وښوده، خو ځکه اوس الرډي دغه افغان اډمیشن پروګرام روان دی، یعنی آیریشان بیا د مجموع کې تاسو د تظاهرات او مظاهرې او دا مسایل ولیدل، نو دا پارټي او دا پارلمان او دا خلک هم یو څه احتیاط کوي. نو ما بیا داسې هوښیاري وکړله چې نه دا به د افغانستان او د سودان او سومالیا او دغه ځایونو مطلب داسې یو ترکیب به جوړ کړي، یوازې افغانان به نه. نو ډاکټران دپاره هم کارونه شروع کړي دي، تاسو کوشش وکړئ د آیریش میډیکل کونسل سره ځانونه رایسټر کړئ. بعض دوستانو سره رابطه کړې وه د آیریش میډیکل کونسل په اړه ویلي چې ولا دا خو ډېر سخت دی. نو عزیزه چې ته آیریش میډیکل کونسل کې ځان نشي رجستر کولی، نو زه نه پوهېږم چې ته پالن کې بیا از ډاکټر کار څنګه کوي. باز هم میگم دوستان عزیز، ما برای شما صدا رو بلند کردم، دکترایی که هستین بان گفتم که بیاین در اینجا بخیر یک کمی تجربه بگیرن، اگه پس میرین پس برین، اگه در اینجا سرنوشتتون یا آیندهتون خوب میشه. خب ما افغانا در اینجا تقریبا فعلا تعداد ما 15,000 میرسه. وقتی که 15,000 میرسه خب شاید شما در شبخانه میرین همه پاکستانی و سودانی یا استبان که افغان هم باشه در اینجا، افغان خود ما باشه با زبان خود در دری در پشتو صحبت کنه. باز بعضی دوستان گفتن در ایمیلا یا روان کردن که والله خیلی یک پروسه سخت است راجستر کردن، که ویدیو رو ما شریک کرده بودم در از آیریش میډیکل کونسل گفت یا سخت هستن. گفت بازم میگم دوستان عزیز، وقتی که شما راجستر کردن میتونید خود در آیریش میډیکل کونسل، باز فکر میکنم که شاید شما نالایق باشین، میبخشین هم کار دیگه سخت است. بازم میگم دوستایی که لیاقت دارن، تکړه هستن د زبان انگلیسی در اینجا بیاین و در آیریش میډیکل کونسل خود را رجستر کنین. انشاءالله العزیز با مدارکای شما که یا ببینن، اگر تجربه خوبی داشته باشین میتونن که شما رو در اینجا بیارن. هغه دوستان هغه ډاکټران چې غواړي دلته راشي، هغوی یو بل لاره هم لري، هغه دا چې هغوی کولی شي مستقیما د آلن هیواد کوم شفاخانې یا روغتونونه یا هاسپیټلز چې دي هغه وګوري او هغې کې که چېرته ضرورت وي مستقیما ورته اپلای وکړي. که چېرته ډاکټر لایق اوسېږي، په ژبه پوهېږي، تجربه یې ښه وي، نو دوی خپله ستاسو کارونه کوي، تاسې راوړي. ماکس کوم ځای کې پوښتنه کړې ده؟ د ماکس پوښتنه چیرې؟ علیکم، ما یو شل مشکل دی، زما 14 میاشتې کېږي. ښه مننه ماکس جانه. ما ګوره خو ما چې تاسو ته 2 میاشتې مخکې ورته وویل چې دغسې خیریه ادارو ته ورشئ، ایمیل ورته وکړئ. دا کار دې کړی که نه؟ دې جواب راکړه. او که کړی اوسېږي بیا هغه ایمیل ته ما ته دغه راواستوه، ایمیل راواستوه چې رښتیا کړی دی. ورشه هلته پوښتنه وکړه د آیریش میډیکل کونسل، امیګرنټ کونسل اف آیرلنډ، دورا، هر دغه چې هلته ورشه او هغوی درته ایمیل وکړي. ښه ته خو زمونږ دغه لري، دغه د افغان کونسل اف آیرلنډ ایمیل لري. ماکس دې ته ما ته ایمیل راواستوه، خپل عکس د کارت راواستوه. دا مشکل دی په انګریزي یو څو دغه ترجمه یې که نه پوهېږي په ګوګل ټرانسلیټ کې ترجمه که بد ځناورانو. مونږ به ټول کارونه په مونږ باندې بیا مه کوه. ښه چې جواب نه درکوې ماکس هم 14 میاشتې کېږي، د دې 14 میاشتې د انټرویو کېږي ماکس که نه؟ څه شو ماکس؟ دا نومونه هم ډېر خطرناک دي. ماکس نه وروره، قربان دې شما لوګریا. بیا اسنادی کې نه شي کولی، بیا اسنادی کې بس چې ته خپل ځان دلته
نو د انټرویو د 3 میاشتې کېږي نو بیا د کم وخت کې قربان شي. ما فکر کوم 14 میاشتې د انټرویو کېږي ماکسه یو میاشت 2 میاشت نورې منتظر شه ان شاء الله العزیز. خوشبینه یم چې دغه میاشت کې لکه څنګه مې چې په شروع کې ویلې 2 رقمه خلک ته ستاسو دوسیږي، یو ټیم اوسیږي یا فرد اوسیږي چې هغې سره 100 50 شپېته دوسي اوسیږي قضیې اوسیږي. یو فرد اوسیږي هغه نوی راځي پرون دلته په آی پی او کې مقرر شو، هغې سره ټول بس دغه ستا دوسیه ورته ورغله او ستا دوسي ته کېناسته، بله چې تر څو راځي بله ستا هغه حل و فصل کوي. دغه مشکل دی چې بعضې دلته زموږ همکاران دي چې هغه تقریبا د کلونو راهیسې دلته کار کوي او هغوی تجربه هم ډېره لري خو دوسي ورسره ډېرې دي. اختر په ورځ یې اغوستې ده نو بس راځي د خیره سره منتظر اوسېږه. بیا هم نیکسټ روانه میاشت کې چېرته نور راغلی بیا ما ته یو ایمیل وکړه انشاءالله ولزي زه به یې پوښتنه وکړم. ښه که چېرته د منسټر خط تاریخ تولد غلط وي نو دا به کومه طریقه ښه بلو بای ولې غلط وي؟ او علیکم السلام ستړی مه شي. ولې غلط وي؟ تا غلط کړی دی ولې غلط وي؟ چې دا خو دې باندې مونږ همیشه دا اوس مې چغې ووهلې چې ولې غلط وي قربان دې شم. ایجان د لایف در سره شریک کړئ، لایف در سره شریک کړئ. زه نه پوهېږم چې دغه څنګه کېږي دا دوستان چې راخلی سړی او بیا دلته دا لیست غوندې جوړېږي چې دا څنګه کېږي. ضیا سادات ضیا سادات خو تللی دی. سلامونه طارق صاحب خیر ستړی مه شي په خیر راغلی. سلام علیکم خیر بالکل خیر په خیر یې. ژوندی اوسې عزتمند اوسېږي. څنګه یې د خیره څو ورځې تا خو نوی راغلی څنګه د آنلاین ژوند څنګه تېرېږي؟ ولاړ د بیخي خوندور دی بس هوټل ته یې ورکړي وو ښه بس تر اوسه ښه روان دی. کارونه مارونه کار ټور څه راغلي دي په خیر سره. ښه شکر دی ځه شکر دی. هغه مسله خو دې حل شوله انشاءالله؟ هو هغه مسله حل شوه تا چې مې هغې نه وروسته مسله حل شوه. او بس دا مسلې حل کېږي انشاءالله العزیز. نور څه امر خدمت یې وروره او که دلته کښېنې راسره دا کمنټونه کې راسره مرسته وکړه. وستانه م ډېر دلته ما دغه اغوښتي ځینو دوستانو هغه مې لیکلي دي هغه هم درته یو 2-3 پوښتنې لرم خپل یا به درنه وکړم. نو پوښتنې که تکراري خو مې کوه ځکه چې دلته خو ډېر زیات دغه یي. زه نه پوهېږم چې پوښتنې به دې څنګه دي خدای دې وکړي چې تکراري نه اوسېږي. تکراري به نه وي فکر دلته دا فول وجودي تستوالي کنی غړو نه یوازې بچیان مطلب دي که ورونه هم راوستی شي؟ نه یوازې بچیان دي او 18 نه کم ورونه کله کله هغه نو ستا وکیل پورې لري ستا خپل استادي پورې لري. ښه مې ارتباط وکړه وکیل هم ما نیولی نو وکیل رانه دغه وغوښته ځینې ما ورته ما خو غونډ اورېجنل چې دی آی پي او ته سپارلي دي نو ما ورته ځینو کاپیانې ما سره نشته یو څو مې ورته وملېږل نه جوړوي که نه. ها صحیح صحیح بس وکیل چې نیولی ښه دې کړي دي. بله کومه پوښتنه یې شته ده قربان؟ او دا تیوري ټیسټ باره کې راله لږ بکه چې دا څنګه دلته پاس کولی شو؟ نو تیوري ټیسټ خو پورې ډېر مربوط هم نه لري خو بیا هم درته لږ لرې ووایم لکه دوستان خو ته ګورې چې ډېر پوښتنې دي دلته. تیوري ټیسټ نو بس هماغه کتاب دې ولوله او بس امتحان ته ورشه کښېنه بس پاس به یې خیره سره. نن سبا یې فکر کومه دغه هم کړی ده نن سبا یې فکر کومه چې ژباړونکی ځان سره وړلی شي او که څه حساب یې کړی دی نو هغه به یې په هغې اړه معلومات راټول کړه قربان دې شم. دې ښه وه مننه. کور ودان عزتمند شي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم السلام دوستان ټول ستړي مه شئ. دغه هراتی جان خوش آمدی. آرزو دارم که سوال تا جواب شده باشه. مننه ژوندی اوسې طارق صاحب کور ودان. هغه د ما پوښتنه چې وه د ورور بیا موږ سره مطرح کړه پوه شوم در تقریبا. او بله پوښتنه وه مثلا که افغانستان کې څوک پاسپورت نه لري ماشومان
او افغانستان کې بعضې وخت کوز پاسپورټونه اوس بیا وایي بند شوي دي نو او که دا ورته ماشومانو ته اپلای وکړي او هغه پاسپورټ ونه لري نو دا ضرور ده چې پاسپورټ باید ولري او که څوک وایي ډاکومنټ درته نه ورکوي چې راشي. نه تاسو د ځان لپاره وایي که د کورنۍ لپاره وایي؟ نه کورنۍ دپاره وایم طرف څخه. نو کورنۍ لپاره نو پاسپورټ داسې دی چې که وي خو کارونه به مو لږ زر وشي او که نه وي نو بیا تاسې دغسې یو لاره لرئ چې تاسې اپلای. مشکل چېرته دی ښه هراتي؟ مشکل دلته دا دی چې اوس مهال اکثریت شخصي وکیلانو دا کار یعنی شخصي وکیلانو خو دغه درخواستونه اخیستل خو بدبختانه دغه خیري ادارات چې کوم دي نان پرافټ یا ان جی اوز چې کوم دي دوی دغه نه اخیستل دا یعنی بي پاسپورټ اپلیکیشن نه اخلي. دلته مشکل دا دی. ما دا موضوع د ډپارټمنټ سره شریکه کړې وه او الحمدلله هغوی دا ما سره ومنله چې که چېرته تاسو سره پاسپورټونه نه وي یعنې ما بیا د کاناډا مثال ورکړ د سقوط په وخت کې چې کوم هغوی داسې کړي وو. بیا تاسو کولی شئ درخواست کوونکی چې کله ځواب راشي مثبت یعنې هغه ستاسو په لاس کې ده چې اوس تاسو څنګه خپل دغه پرې واخلئ خپل اپلیکیشن پرې ومنئ. چې کله اپلیکیشن تاسو مثبت شي بیا تاسو کولی شئ یا درخواست کوونکی کولی شي چې یا ایران ته لاړ شي او یا همچنان دغه ته لاړ شي د پاکستان ته لاړ شي سفارت ته هغوی ورسره بیا هغه ټمپرري چې دی ایمرجنسي ټراول ډاکومنټ ورکول کېږي ورته. ما سره پاسپورټ نه لري، بې پاسپورټه نو افغانستان فکر نه کوم چې ایران ته څوک سره لاړ شي. نو هغه ستاسو پورې لري قربان شم. ما دغه شی ورسره کړی ځکه دا بعض نورو هېوادونو کړي وو داسې. افغانستان نه څوک دي بې پاسپورټه څوک نشي راځي کولی، نه امکان نه لري. یعنې هلته خو دوی د سفارت نه لري، قونسلګري نه لري، هېڅ شی هم نه لري که نه. دوی به تاسو څنګه راځي هغې ته شی به درکول کېږي، کوم ځای نه به درکول کېږي. خبره ورسېده انشاءالله. پاکستان به کېږي انشاءالله چې د کوم ومې ویلې کېږي ومې ویلې کېږي. نور کوم پوښتنه خو نشته قربان. بل د وکیل چې ده موږ د کله چې اسناد راشي اوس که اسناد فعلا کم نه دي راغلي مثلا چاته نه راغلي دا ورته هغه کولی شي د وکیل ته باندې تاکید کولی شي چې یعنې ما اسناد و معلومات راکړي ورته. بلکل ولنه وکیل همدا وظیفه ده. وکیل سره همیشه تاسو په رابطه کې اوسئ. مننه، ژوندی اوسئ، خیر اوسئ. ژوندی اوسئ. دومره نور دوستان راواخلم چې دا خلک بیا خفه کېږي. ولې ژوندی اوسئ. علیکم السلام. څوک په لاین کې دی؟ فکر کوم چې دا میوند افغان مخکې یو تانه مسافر ډیزاین ته هم ستړی مه شي. میوند افغان پوښتنه لري؟ یو پوښتنه وه، یو خو د چاته جواب کو، بله پوښتنه دا ده پاسپورټ نه لرم زه، نه د افغانستان او نه د فرانسې. اسناد لرم د فرانسې، چاق در شم که دلته منتظر شم پاسپورټ ته، دلته به اسناد راته چینج کړي. تاسو چېرته اوسېږئ؟ تاسې آنلاین کې اوسېږئ که چېرته اوسېږئ؟ زه په فرانس کې د افغانستان تذکیره هم نه لرم، پاسپورټ هم نه، ځکه د افغانستان نه زه 9 کاله مخکې راوتلی یم، خو دلته اسناد لرم فرانسې. هغه مې جواب کړل نو درته نه خو مثلا د پاسپورټ نه لرم، که قاچاق له طریقه درشم دا اسناد را سره خالي درو ما یې به چینج به یې کړي راته که نه؟ نه ما په دې باندې بحث وکړ نو دې باندې مې وویل چې نه مستقیم څوک دلته اسنادونه فکر نه کوم چې څوک بدل کړي. خو که تاسې چېرته یو هنر ولرئ یا کار په یو کسب ولرئ یو زده کړو دلته راشئ نو څه لاره چارې جوړولی شي. خو که زما غوندې شډل هسته یو شډلي کې راشئ دا سره به نه مني، فکر نه کوم چې ومني. نه مننه، ژوندی اوسئ. کار پاره کاري ویزه واخلئ که؟ بلکل کاري ویزه واخلې دلته راشئ کار کې، بیا به دې ته وایي چې وروره زه خو دلته ټیکس ورکوم، تاسو ته ګټه رسوم، حکومت ته هم زه غواړم دلته پاتې شم. بیا به وکیل ونیسي، وکیل به دا قضیه بیا وجنګوي. دغه زما هدف قربان دې شم. مننه، ژوندی اوسئ. مننه له درستونه له وخت نه م ښه وه. عزتمند اوسئ. عزتمند. السلام علیکم. مسافر ډیزاین ستړی مه شئ. دا نوم دې څومره خطرناک په ځان کوه ظالمه. محمد اسماعیل ستړی مه شئ. قرهباغ. محمد اسماعیل قرهباغ نه ښه قرهباغ که زموږ ډېر دوستان دي. ستړی مه شئ. څنګه یې؟ بله ورځ درغلی یم. طارق صاحب ښه یاست؟ خیرتي ده، ځان مو جوړ دی. عزتمند اوسېږي. مهرباني وروره خدمت. طارق صاحب پوښتنه مې دا وه، زه د افغانستان هغه لرم پاسپورټ لرم، تقریبا لکه 2-3 میاشتې مخکې مې اخیستی دی، 4 میاشتې مخکې افغانستان کې مې اخیستی. نو هغه کې چې کومه تاریخ د اخیستل کېدو دی هغه د مربوط لکه دغه کوم کیس د نوي حکومت کې مې اخیستی که نه، او دلته ما خو کیس خپله ورکړی دی د زیاد احمد زوی یم زیالوګري. نو ما دا کیس ورکړی چې زه تقریبا
په 2023 په اوله میاشت د افغانستان نه راوتلی یم که نه د کیس مربوط مې او ما خو دلته پاسپورټ اخیستی فکر وکړه چې په 2023 په 3 میاشت او دا څنګه حساب دی زه یې ورکولی شم وروښیم دلته او که ورته ویم هېڅ پاسپورټ زه نه لرم نور تذکره الکترونیکي هر څه لرم بس هماغه الکترونیکي تذکره د اکتفا کوي نو الکترونیکي تذکره خو دلته پاسپورټ نه ډېر دغه لري صحیح شی هېڅ خبره هم نشته دی او بل طارق صاحب زه د هغه نه ایټالي ګوتې لرم که نه ایټالي کې اوبو کې راغلی یم او لندن کې یم دغه 2 ګوتې خو دلته نه راوځي نن سبا خو څه خبر نشته سبا مونږ درته مې هماغه ورځ مې ویل سبا ګارنټي مونږ نشو ورکولی او مننه او دغه لیسنس په اړه تاسو څه ویلي چې دلته اپلیکیشن ډاونلوډ کړي درس وایي امتحان ورکوي بالکل دلته درس به ورته ووایي ځان به ورته کړه کړي ځان به ورته ملا کړي او یا به ترجمان ویسي او یا به خپله انشاءالله ولزي ورشي او بس کې بنې هماغه خپله هغه سي ډي هم خرڅېږي کتاب هم خرڅېږي ډېر ښه مننه خیر اوسې کور ودان بس سلامونه کوه پکتیا والا ستړی مو شي 4206 سلام علیکم مصطفی وروره جوړې لمن یم چې وخت علیکم السلام خوشاله اوسېږي څنګه یې صحتونه دې ښه دي شکر الحمدلله چې ته راته ښه وې مصطفی وروره مهرباني وروره بخښنه غواړم یو پوښتنه مې لرله درنه او زه خپله یو کاغذي تذکره لرم هغې کې زه رسند یم یو الکترونیکي ده نو بس ما دلته ځان زیریسن ورکړه الکترونیکي کاغذي تذکره نه خو بیا چې کله ځان سره فکر وکړم نو ځینې خلک وایي تا ولې الکترونیکي تذکره ورنه کړه کوم فرق خو نه کوي تا سره الکترونیکي تذکره سره چې دا هغه د عمر هر څه صحیح دي پکې هغې کې 18 یم نو خو بیا چې څنګه نو 18 پکې خو دا ګوره دا بعضې پوښتنې تاسو په خپله باید ځواب کړئ ما باندې ولې ځواب کوئ تاسو ډېر ظالمان یاستئ که نه خو بس خلک بخښنه غواړم خو خلک وایي که نه وایي دې کې 18 نو بس ما ته ځینې خلک وایي زیریسن صحیح ده ځینې خلک وایي بالسین خو ما وایي چې تذکره وایي تا سره چې الکترونیکي تذکره ته ولې ځان باندې په زور عریضه کوې چې ګوره کوم ویلې د هغې په مطابق کار کاغذونه ورکړه نور بس غلی کښېنه نو ته ولې ځان ته په زوره جنجال جوړوې قربان دې شم زه صحیح ده نور نه بس انسان د شک ورته پیدا کېږي بخښنه غواړم بیا نه مشکل خو نشته چې دغه کاغذي تذکره مې ورکړې وي چې دوستانو زما اورې مصطفی وروره زما غږ اورئ دوستانو او اورو بلې مهرباني ووخه چې ما څه مسله پیدا شوه پاتې و چې او مشکل خو مالې نشته چې کاغذي تذکره نه مې ځان زیریسین ورکړی مشکل خو نشته دا ووخئ دوستانو زما چارج هم خلاص دی نو تذکره نه څه خبره نشته دی بس تذکره چې د اصلي او ځان تکړه کس چې دی ویلي په هماغه ودرېږه هېڅ خبره نشته قربان د اصل لاندې مه راځه کارونه دې مخته وړه صحیح دی صحیح ده مننه قلندر دوستانو دغه تاسو که پوښتنې ختمېږي نو بیا لطفا بیا لاندې ښکته کېږئ چې دوستان لاندې ډېر زیات منتظر دي او زه نه غواړم څوک خفه شي دغه 10 دقیقې به نور هم لایف وي انشاءالله بیا لایف مصطفی وروره جوړې خیرتي ته په خیر یې قلندر بغلانی ستړی مه شي په خیر رالې څنګه یې شکر د خپله ښې وخت ساعت په خیر تېرېږي مسافري په خیر تېرېږي خوشحاله اوسې مهرباني وروره پوښتنه دی مننه کامیاب اوسه همشه هغه ته والله موږ تر اوسه پورې 10 میاشتې کېږي تر اوسه پورې حساب کتاب معلوم نه دلته نو نه انټرویو معلومه نه جواب موږ نه بعد راغله خلک جوابونه ورته راغله موږ تر اوسه پورې هېڅ شی ته اوس نه دي راغلي دا څنګه نو په ټیک ټاک کې دومره مصروف یې دومره ګیمونه کوې او سړی ساعت ناست یم تا ته به دا خلک څنګه دا وایي چې ساعت تېر دی ته موږ سره جواب ولیکو ګیم بیخي نه کوم باور وکړه نه کبر ناست دی مانه په اشنغر کې ورته ناست دی دا به تا ته څه ځواب درکړي هغه به وایي چې وروره نه دا کومه ویډیو د درس هم وانچوله چېرته کوم یو شی هم راته ونه کړه دا ټوله ورځ ناست دي دا خو لا موږ ته جنجال جوړوي دا ته اسناد مه ورکوه دا جنجالي دی والله داسې ده افغانستان کې مې 12 کاله مکتب ویلی باور وکړه بغیر پښتو فارسي نه مې انګلیش بیخي زده نه ده رښتیا ده نو خو دا انګلیس به ته کله زده کوې ته چې دلته ټیک ټاک کې ناست یې ګوره زما کشران وروڼه هستئ تاسو باندې زه خفه کېږم او زړه مې در باندې دغه کېږي او زه دا تاسو لپاره دغه منډې تړلې وهم او زه به سبا سپین ږیری یم دغه تاسو بیا
ټولو دغه افغانانو ته، راتلونکو افغانانو ته، نسلونو ته، نورو کمیونټیانو ته به مرسته ورسره کوئ، منډلي به وهئ، کوشش کوئ. خیر دی ټیک ټاک هم کوئ، کینئ یو ساعت نیم ساعت، خو خپلې زده کړې کوئ، انګریزي ولولئ. دغه موارد چې زه تاسو سره شریکوم قربان دي شمه، دغه ټول په ټولو ځایونو کې ویب سایټونو کې دغه ځایونه شته دی. نو کشرانونه مې هسته ځکه مې ورته ویلي، نو ما خو درته بار بار دغه زما ویډیوګانې خو ته چېرته ګورې؟ ته غټه سلیبریټي خپله ټیک ټاک کې، زه به ستا ټیک ټاک ته درشم، هلته به ته ویډیو واچوم چې دغه ریفیوجي کونسل ته ورشه، ایمیګرنټ کونسل اف هالند ته ورشه، هغې باندې ایمیلونه وکړئ. دغه اوس ماکس ویل، ګوره ماکس ویل 14 میاشتې ولې ګپ راکړه راته، بیا چې کله چې ومېږي به 3 میاشتې کېږي، نو 3 میاشتې کېږي باید منتظر شي. او که بیا هم یو میاشت وروسته بیا یو ایمیل وکړو، که ځواب یې ورنه کړو، بیا به زه ورسره انشاءالله العزیز خپله مرسته وکړم. مصطفی ورو داسې چل دی پوه شې، موږ ته ټوله خبره منو. زه ویډیوګانې هر څه ګورم، ما سره یې په ټیک ټاک کې زه هر څه ګورم. نو دا خو ما ویلي دي که نه چې ته 10 میاشتې دې شوي ورشه، یا تا ریفیوجي کونسل ته ورغلی نه یې که نه؟ ورغلم، ایمیل مې پیو ته وکړ، ما ته ویلې ته ناست ته منتظر اوسې، موږ تا ته یا ناست مثال انټرویو رالیږو اصلي حساب. دا دې نر کار کړی دی، ګوره اوس تکړه سړی، بس چې دا کار دې کړی اوس هم ټیک ټاک کې ورته کېږي انشاءالله. لاس میاشتې کېږي هماغه اول ورځ مې چې حاصل کړی، ډیټابیل مې غلط بیا پیو درغلی نه یم، هر ورځ منډه کوم چې داسې وي دغسې وي دي. بیا صحیح شو، بیا صحیح شو. او ډیټابیل مې جوړ شو، درغلم، تذکره مې زر ته آی پی او کې وې، تذکره مې کاغذي وه، 3 میاشتې بعد یې چینج کړه، هغې راولېږل راته څه ورته وایي، نورې ورقې راولېږلې. او دغه ایمیل دې کله لېږلی و؟ ایمیل دې ورته لا دغه اخرنی ایمیل چې ریفیوجي کونسل یو میاشت کېږي ایمیل مې ورته کړی. بس بیا منتظر شه، بیا منتظر شه روانه میاشت بیا زه خیر سره لایف راځم. که چېرته مې انټرویو راځي د لایف کې ما ته وایه چې بیا انشاءالله العزیز ورځ راته ښیې، انشاءالله خدای به مهربانه شي، کارونه به جوړېږي. تشویش ډېر مه کوئ ښه، دا درسته خبره نشته. نه تشویش ونه کوو. او بله خبره دا شاید ما سره تذکره کاغذي ده که نه، نو څه مشکل خو نه، موږ په افغانستان کې موږ خو ډېر مخکې راوتي یو 15 کاله کې الکترونیک تذکره ورته جوړ کې لاړي. ته خو دا شین جمپر سړی اچولی دی کې ډېر کار وي، تا کې هم ډېر کار دی، خو خیر هېڅ خبره هم نشته دی. خپل کوم موارد چې دي همغه موارد در سره ښه صحیح زده کړه، او دا موارد زده کوئ جان. ګوره زه تاسو ته بعضې خبرې په شفر کې کوم، خو ګوره زه ډېر جرأت کوم، او دا تاسو دعاګانې راسره دي. که نه په دې یو هېواد کې هم خلک داسې جرأت څوک نه کوي چې داسې معلومات درته ورکړي. ځانونه تکړه کوئ، خپل موارد زده کوئ، او بس راځئ الله په حکمت سره انشاءالله کارونه هم کېږي. اوس چې دغه رانه جوړ نه شي تر دې وخته پورې خو ټول حسابونه کتاب هر څه ښه مخکې روان دي. نو بعدي به ګورو انشاءالله څه کېږي. شکر دی، شکر دی. نور خو دې کومه پوښتنه نشته؟ په ټوله کیسه دې پوه شوم. هغه ده یو چا ویلي چې کوم افغاني ته منفي جواب چې راغلی، ته اوس پر موږ باندې چا ته منفي جواب راغلی؟ راځي یعنې مطلب زه خو په داسې یم نه که دغه چاراک کې زه ناست یم، ځانونه تکړه کوئ، داسې شډلي مه کوئ، بېغوري مه کوئ. راغلي دي احتیاط کوئ. هغه پخواني تېر کال وختونه نه دي چې ورغله افغان به ورته وي او کارونه به دې چوک شي، دا وخت نور نه دی. نو دا نور دوستانو پوښتنې به راواخلم، ته ځان تکړه کړه خیر سره، چېرته کالج کورس مورس کې هم داخله واخله، انګریزي زده کوه، قربانه شم. سمه ده انشاءالله. بس مننه کوه، بس درس وایه ورته، بس دغلته یو ځای کورس مې پیدا کړی ده، پس دې به شروع کړو. بس دا شروع کړه، خیر دا شروع کړه. نور نو سلامونه کوه دوستانو ته، خوشحاله شوم او عزتمند اوسېږي. دغه 3 دوستان چې نورې پوښتنې راجګومه، دغه یو دوست پوښتنه کړې وه د ور پرمټ په باره کې، دغه کوم دوستان چې دلته ناست دي، دا یوزر 7006666 عزیزه، دغه تیر مجلس چې زمونږ پارلمان کې چې زما و د وزیرانو سره دلته مې لیکلي مو، خو ستاسو پوښتنو ته بیا درغلم. د نیل ریچمنډ وزیر د دغه سره مې دا موضوع شریکه کړله. هغې وویل چې دا ته یو ریپورټ جوړ کړه، ما ته راولېږه. بیا مې هغې سره رابطه مو کړله. هغې چې ولیدل دا موږ او تاسو ورته ور پرمټ ور پرمټ دغه ورته ویل کېږي، لیبر چې شی مارکیټ اکسس ورته ویل کېږي. یعنې مطلب تاسو کوم یعنې ما ورته ور پرمټ یاد کړی، ور پرمټ د هغې وزارت پورې لري. هغه خوا چې بیا کله ولیدل چې زه د اسالم سیکرز په باره کې خبرې کوم، یا د ریفیوجیز په باره نوي د اسالم سیکر په باره کې خبرې کوم، نو هغه بیا د NS مربوط دی. نو په دې مې خبرې کړي عزیزانو، دا دوستانو سره شریک کړئ. چا چې ور پرمټ دغه کړی د لیبر مارکیټ اکسس ته، ورک فی شی ورته ویل کېږي، همدغه تاسو چې نوي راغلي یاست، نو هغې ته مې خبرې کړي دي. هغوی زه منتظر یم چې ما ته مطلب
د ډپارټمنټ اف جسټس پورې لیبر اکسس مارکیټ قربان دي شم خان محمد خان دا وردا تکړه خلک نه وزار کې د لیبر اکسس مارکیټ یا د انس پورې مربوط دی او انس خو زموږ خپل زموږ د چکري څخه خبره وزارت خو د نو حالت دا موضوع دغه برسیلان کړي دا او ورته ویل چې دا خلکو ته پرموټونه زر ور دغه لیبر مارکیټ اکثر زر ورکوي تر څو د استاسي د زموږ استاسي ورته ویل چې په حکومت کې یا په دغه کې په اقتصاد کې هم ګټه وکړي او دا خلک زر ته زر انټیګریټ شي هغه وزیر ویل چې زه په کار کوم چې الله ولزي دا به تیز کوم دا خبر ماکس ستړی مشي پښتون کوم ستاسو جواب کړی ونه سلام علیکم مصطفی علیکم السلام ستړی مشي څنګه یې خیر سي مننه خیر خپل خاص ته کول خیرت پښتون کوم ستاسو جواب کړی وکړي چې پاتې وو نه زمام دغه وا چې ریفیوجی کونسل تم لاړم 2 واره نو هغه ماته وی چې مونږ تاسو سره مرسته نشو کولای او دا وکیل ته 15 واره زه دغه ته ورځم او وکیل لستا نشته د ماتم دا باندې کوي او ایمیلونه مې مرته کړی ای پی او ته مې کړی دي یخي یو نام جواب ناراضي پښتون دي چې وا زما باندې 3 میاشتې کېږي بل 2022 کې راغلی منو 3 میاشتې کېږي د انټرویو مې خیر منتظر شه خیر دی لږ یو میاشتې ورته نور منتظر شه یو میاشتې نور منتظر شه مغز ما ایمیل لري د افغان کونسل افاړل جیمیل afghanconsular@gmail.com دا ویډیوګان کې وګورئ ده او بیا یو میاشت وروسته ماته روان لایف کوي خبرې وکړو زه به معلومات هم کوم زه بل غروپی شم کوم دعاګانې کوي ان شاء الله ولدي سمه ده مننه او ها دغلته یو دوست پښتنه کړی و چې دا نور خلک مخافه نشي اوس دا زمونږ استاد دا سرکل مرس پورز غټیږي د کوزي پښتونخوا د پاکستان یو رول پښتنه کړی و چې د پاکستانین کې څنګه څنګه دي هغه ورور دلته شته کې نشته ډېر عزتمن رول دی رول کوي او میسج یو کچ جواب درکما علیکم السلام ستړی مشي او غږ دی راځي مهرباني ما دوه پوښتنې نور لرودلې کنه د اول ورځ مې ته رفیع الله ورور ته مورتلې زه کولی شم چې د خپل اقارب کوم کسان چې ماته پیشنهاد وکړي څوک کسان ستاسو خطر کې هغه کولی شي ته راولي که څوک دي ما ورته خپل کوم یو ورور یې ستړی مشي ته کوم یو زه خو نه پوهېږم کوم یو خبرې کوي مسافر ډیزاین کوم یو محمد اسماعیل ښه مسافر ډیزاین لا پاتې ته ولا ډېر روان سړی ښه پښتنې درست راځي ته ما نور خلک ته نو بچي ما ویلې د خپل اوښګانو نومونه مې ورکړل تیر نظام کې ول او بیا د رفیع الله ورور راته ویلي وایي ته کولی نه شې هغه راولې ځکه ستا د مربوط ستاني کې داسې شی ویلې بالکل صحیح خبره درته کړې ده چې کړي صاحب پوه سړی دی او هغه اوس ورته اپلای نشي کولی خو لکه دا اوس چې دغه مونږ یو لړۍ باندې کار روان کړی دا زما ویډیوګانې وګوره د افغان اډمیشن پروګرام په اړه باندې که دغسې کومه پروسه خلاصېږي هغه ستاسې کوم کسان چې په هغه دویم اپلیکیشن کې لیکئ که هغه ورونه یي که هغه تر زامن یا څوک چې په خطر کې یا مثلا نور ډېر پرې ژور نه ځم هغه به تاسو داسې کومه لړۍ چې خلاصېږي بیا سبا ورته اپلای کولی شي الله دې وکړي چې جواب دې اغوستی اوسي صحیح ده او بله خبره مې بله ورځ رفیع الله ورته ویل چې کوم زما یو ورور دی را روان دی که نه که کله دلته راشي زما ایمیل ادرس ورکړي زما د کور ادرس زه خو اوس فلحال سی ټي وي ایس کې یم شاید یو میاشت داسې څه وخت یو هفته کېږي سی ټي وي ایس ته راغلی شاید داسې یو میاشت هر وخت چې زه کور ته لاړم یا کور یې راکړ زما ورور چې راشي کولی شي زما د کور ادرس ورکړي ما سره یې راولېږي ما سره پاتې شي نه ورکولی شي خو تا ته دا کلم چې ګورئ دغه ډېره ښه پوښتنه دې ورور وکړله دغه وحید اقبال صاحب تاسو ته جواب در کوم ښه دا د چا مایک خلاص دی دا مایک چې سوال چې کوې وروره مایک دې بندوه قربان دې شم چې زه خبرې خرابېږي رانه هو ګورئ دا مسافر ډیزاین محمد ابراهیم نه محمد اسماعیل قربان ډېره خبره وکړله ګورئ دا 3 هفتو راهیسې بعض دوستان دلته راغلل ډېرې بد اخلاقیانې مو وکړلې دا ویډیو مې تاسو سره شریکه کړې مو وه دلته هر یو موږ او تاسې فرد د افغانستان نمایندګي کوو که په هر ډپارټمنټ کې وي که هغه ډپارټمنټ جسټس وي که په ډپارټمنټ انټیګریشن وي که ډپارټمنټ اف فورن افیرز وي که هر ډپارټمنټ وي هر افغان چې هر چېرته ځي هلته خبره کوي بد اخلاقي کوي جنګ کوي جدل کوي وهل کوي ټکول کوي شیشه ماتوي که په حقه یو که بې حقه یي که په حقه یي خو دا موږ څه شي دپاره یو دا زه پارلمان ته څه شي دپاره ځم دا زه پارلمان کې څه دپاره ناست یم دا زه آی پي یو کې څه دپاره تاسو ته ناست یم دا دلته ولې ناست یم تاسې دپاره بیا خو ضرورت نشته دی خو که بې حقه یي او زه په دې تاسو به اوس په دې یقین کړی اوسېږي چې دا دومره مینه تاسو را کوئ دا دومره احترام کوئ کور مو ودان خو چې کوم ځای کې په حق ناحقي ظلم افغان سره کېږي هغه موږ ته دغه وړ نه ده که نه دلته خو موږ 100 زره جنجالونه دغه حکومت سره کړي ستاسو په سر باندې نو فلهذا
دې ورو ډېره ښه خبره وکړله. بعد دوستان راغلي اوس موږ ټول دغه دوستان دغه ټیم چې دی په آی پي یو کې چې اوله ورځ راځئ هغوی تاسو ته وایي چې قربان د آی پاس تاسو شاهد حال هستئ دغه دوستان چې راغلي هستئ چې دا 80 خیمې ولګېدلې وي 6 میاشتې غلته ځای نه ورکوو نو نن چې ځای درکړه درته په هر کونج و کنار دا لینک کې چې درکړو خو که شخصي اوسېدلی شي خو بیا مصرف خپل ورکوه کور ځان ته په 5 ستاره هوټل د کابل غوندې چېرته ځان ته ونیسه ودونه پکې ځان ته وکړه خو چې ځای درکړه درته بیا ته هلته جنجال مه کوه هلته اوسېږه او که بیا غواړې چې د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي بیا نو داسې وکړه قربان دې شم چې یا چېرته په یونیورسټي کې داخله واخله یا چېرته ښه وظیفه ځان ته پیدا کړه هغه دلیل ورسره مخته کړه کیدای شي درسره ومني خو شډلی درسره نه مني چې بس زما هلته یو کس دی انډیوال مې دی جاني مې دی او زه غواړم چې هلته ورسره واوسېږم ډبلن کې او زه یې ورکړی یم اوس فرض کړه امریک ته داسې نه کېږي دلته دا وایي چې پرونه پورې وروره موږ ځای نه لرو 6 میاشتې خلک سرک په سر پاتې نن مې چې ځای درکړو نخرې دې نه مني نو محمد مسافر ډیزاینه بالکل ته دا کولی شي ګورئ چې ورونه هم راځي کورنۍ هم راځي تاسو داسې کوئ چې کوم خپل منیجر سره تاسو اول خبرې کوئ کوم منیجمنټ کې چې تاسو اوسېږئ د منیجر سره خبره کوئ چې زما ورور را روان دی را رسېدلی دی نږدې دی سبا بل سبا راځي آیا تا سره ځای شته هغې نه یو تاییدي راخله بیا هم وایم تکرار کوم تاکید کوم چې آی پاس په آی پي یو کې تاسو سره دا هېڅ کله نه مني ډېر کلک خلک کېنولي دي دا زه ټولو وزارتونو سره ناسته پاسته لرم خو دې آی پاس سره زما اوسه پورې که زه ورته ویم زه یو تفاهم ته ورسره نه یم رسېدلی هغه په همدې خاطر چې دوی دلته پې فشار ډېر دی عزیزانو دا تاسو نه لیدل څومره مظاهرې دلته کېدلي دا اوس مې تاکید دلته وکړه شډل خلک دي دلته بعضې یو دي بس مظاهرې شروع کړي چې دا اوس دلته هم راغلل یو څو کمنټونه یې مو کړل چې مهاجرین دلته نه منو موږ په همدې ملحوظ بیا هم وایم چې اخلاق انسانیت خیر دی که دغه دا نه کېږي نو والله دې وکړي چې هدف دې اغستی اوسېږي محمد اسماعیل وي که نه مسافره مایک دې خلاص کړه قربان مننه کور ودانو محمد اسماعیل هدف دې اسماعیل اوس پوه شي په خیر سره دا ګور دوستان خبر کوي چې کله مرونه کورنۍ څوک راځي د مینجمنټ سره خبره کوئ آی پاس تاسو سره په آی پي یو کې دا خبره نه مطرح کوي هغه ورته وایي چې تا خپل مینجمنټ خبر کړی ته ورته وایي چې هو خط لرئ دا مې خط هغه به یې وګوري دلته بالکل دلته یو بل هلک هم سرګار بغلاني لیکلي چې زه دغسې راغلم زه خپل ورور ته راوستلم انشاءالله ګور وایي فیصل کومک راسره وکړو انشاءالله ګوره د فیصل خان نوم باید ذکر شي فیصل خان ډېره مرسته کوي دغه کور دی وداني الله دې اجرونه ورکړي خپل تجارت کې مصروف دی کار ته هم کله ناکله راځي خو د افغانانو سره ډېرې منډې تللي وایي موږ ورور محمد ایوب چې دی هغه د سیویانو کې ډېره مرسته کوي د دوستانو باید تقدیر وکړئ تاسو باید دلته راځي یا بله ورځ څو دوستان راغلي وو داسې فکر یې کوو چې دا موږ دا کار نه غواړو ګوره دوستان تاسو ته ناست هم دې دپاره دي خو چې یو څه دې په وس کې نه وي هغه خو نه کېږي که نه نو ژوندی اوسې زه به دغه ورور ته ځواب ورکړم بس ته ښکته شه نو مسافره سلامونه کوه دعاګانې کوه ته پرې نه پوهېږې زه هم پرې نه پوهېږم ما تا دواړه شډل سره یو ځای شو لکه چې دا څنګه ښکته کړم وه خلکو زه لاړم ښه وحید اقبال صاحب بالکل دغه ورور د پاکستان دی او دلته یې اسایلم کړی دی دې ته باید ځواب ورکړو ګوره عزیزه داسې دی وحید اقبال فکر کوم د کوزي پښتونخوا دی داسې دی چې وحید اقبال د پاکستان وضعیت 2-3 کاله مخکې چې ښه دلته پاکستانیانو ته په ډېره کمه پیمانه باندې کارونه کول کارونه یې مخته وړل اوس مهال دا چې پاکستان کې حالات خراب دي او دغه دوه د کوم ګوندونو خلک چې د پی ټي ایم او د پی ټي آی زه فکر کوم چې د پی ټي ایم او د پی ټي آی سره څوک وابسته او دلته راشي ځان په اثبات ورسوي انشاءالله العزیز زه فکر کوم چې هغوی ته به کارونه کېږي او هغوی کارونه به مخته وړي نو دغه سالن ځواب دی او خدای دې وکړي چې ځواب مې درکړی اوسېږي ښه لمبر د چا و دوستانو یو 10-15 دقیقې به نور مې وګوره د ماښام لمونځ بیا نږدې کېږي سلامونه طارق صاحب هیله ده چې روغ جوړ اوسي پنځه صاحب ستړی مه شي او په خیر راغلی څنګه یې ورور مې ډېره زیاته مننه طارق صاحب کور ودان زه یو لنډه پوښتنه کوم زه فعلا په لندن کې یم غواړم چې ایرلینډ هېواد ته درشم دغه لومړۍ ورځ د ایپو دفتر چې کوم دی د ازیل دپاره کوم اسناد اړین دي چې ځان سره یې راوړم بس ته ځان سره یوازې تذکیره او پاسپورټ کاپي دې راوړه بس دغه غټ شی دی او خپل نوم دې په انګریزي او تخلص او نور کومه مشکل چې دی کومه قضیه چې ده هماغه په ښه شکل سره دغه کړه انشاءالله هېڅ خبره نور نشته دی سمه ده انشاءالله ډېره مننه طارق صاحب ژوندی اوسې په خیر راشي ښه څوک دی احمدزی صاحب مهرباني سلامونه او نیک هیلې طارق صاحب تا ته او د لایف ټول لیدونکو ته علیکم السلام قربان مهرباني
طارق صاحب زما پوښتنه دغه وه چې ما تذکره نه وه ترجمه کړې ور مې کړه په آی پی او کې نو ضرورت شته چې دا تذکره ورته ترجمه کړم او بیا یې ورولېږم نه دوی خو خپل احمدزی صاحب دوی خپله ترجمه کوي څه مشکل نشته دی خو بیا هم که تا ته اسانتیاوې وي ستا په پروسه کې به یو څه تیزوالی راوړي خو دوی خپله دا مسؤلیت د دوی دی چې دا باید ترجمه کړي او دلته زمونږ ستاسو دغه ټیم شته دی ژباړونکي هم دي کلچرل میډیټرز هم دي هغوی دې هم ګوري خو بیا هم که تا سره مشکل نه وي او اسانتیاوې درته وي که خبره نشته دی لیسانس پوښتنه دې دغه دی بلې مهرباني نو لږ معلومات ما سره هم شته زه خپله هم همدا د تیوریا درس وایم نو د اپلیکیشن نوم چې ده ډي ټي ټي ده او دا ډایرکټ په هغه نه نسي ډاونلوډولی له پلی سټور نه هلته 15 روپۍ هغه کېږي او کولی سي یو له بله یې ولیږي لینک یې بیا هغه هلته فري ډاونلوډولی سي کور ودان کتاب هم راغستل کېږي احمدزی تکړه سړی ګوره دغسې تکړه خلکو نه مزار کې کتاب هم د لایبرري کې تاسو شاید دغه واخلئ ممبرشپ واخلئ کتاب هم راغستل کېږي کتاب یې بهترین دغه دی او بیا که سی ډي څوک اخلي سی ډي هم اخیستلی شي او بیا به یې بک کوي بیا به ورځي فکر کوم هو بالکل خیر اوس طارق صاحب ژوندی اوسئ السلام علیکم سالارزی امین الله ستړی مه شئ وعلیکم السلام مصطفی جان وروره ښه یې جوړ یې په خیر یې صحت خیر یې خیراتي ده ستړی مه شئ څنګه یې مهرباني وروره سوال دې کوه پوښتنه ده خوشحاله اوسئ مصطفی جان وروره زما د پوښتنه وه مثلا که یو کس ایرلینډ ته راشي او هغه د ایرلینډ اسناد ولري کولی شي چې خپل هغه زیرستان یعنې ورونه چې سرپرست ونه لري خپل همدا سرپرست دي کولی شي دلته راولي بالکل د شخصي وکیل په زور باندې دغه یو څه امکانات شته دی زور به وهي نو همغه به ورته په ثبوت رسوي چې دا ټول دا خلک ما پسې دي مطلب زما ډیپنډنټس دي همغه ورته وایي چې نه مسؤلیت یې زه لرم خو چې وکیل دې تکړه یي او شخصي وکیل به ورته نیسي سمه ده زما همدا پوښتنه مې وه خوشحاله اوسئ باعزت اوسئ السلام علیکم په نوبر کې څوک دی دوستانو مهرباني سلامونه طارق صاحب نیکې هیلې کینګ عمر د عمرانو کینګ ستړی مه چې څنګه یې جوړ تازه په خیر خیرت ده ساعت ښه تېرېږي چیرته یې او د کوم ځای نه لندن کې په خیر په لندن کې خو بیا نو د لندن مسافرو کې نو مهرباني وروره والا تقریبا ما 3 کاله بلجیم کې تېر کړه منفي کړم دلته 2 ځایه بیا اوس راغلم دې خوا لندن ته او دې ځای نه هم نیت ده هلته ایرلینډ ته درشم بس الله دې په خیر راوړه او چې دا منفي د بلجیم د هلته سړی یاده کې څه رقم یې ښایي نه یې دې باره کې معلومات راکړې بل دا زما ویډیوګانې چې ته وګورې که نه والا ویډیوګانې دې ماشاءالله ډېرې زیاتې دي نو بس دا خو چې ډېرې زیاتې وي دا به زه بندې کړم نو دا به یې ګټه نه کوي دا به زه بندې کړم ګټه ولې نه کوي والا ما ډېر وکتې پوه شو کومه پیدا مې نه کړه دې باره کې د څه شي په باره کې کمنټ هم کړی نن په ویډیو کې خو بس الله دې په خیر راوړي انشاءالله خبره نشته دی دا 45 ځله مې دغه اوس 2-3 هفتو کې دا جواب درکړی دی هېڅ خبره هم تر اوسه نشته دی نو بس الله دې په خیر راوړه دغومره به زه درته ویم موبلین خو نشته چې ووایې چې بېرته د بلجیم دا زما نه یې مه اوره نو زما نه یې بار مه اوره نور دومره مې چې ویل چې خبره نشته دی نور ګارنټي سبا موږ نشو کولی او نور نو بس الله مهربانه دی مننه ژوندی اوسې سمه ده السلام علیکم زبید تلاش شګیوال ستړی مه شئ سلامونه طارق صاحب محترم ښه یې په دې هیله چې روغ اوسئ راته عزتمند اوسې قربان ستړی مه شئ څنګه یې صحتونه دي ښه دي تاسې کوم ځای کې یاستئ مهرباني وروره پوښتنه دی زه خو جرمني کې یم او خو زما یو ملګری لندن کې رفیل اخواته ځي بیا مشورې ما سره وکړم زه به د طارق صاحب سره دا خبره شریکه کړم هغه درځي داسې عمر چې دا فکس 18 کاله ده نو غواړي تعلیم وکړي او آنلاین ځي نو ځان زیرسن ورکړي او که همدا خپل عمر ورکړي خو غواړي تعلیم وکړي 12مې پاس کړی افغانستان کې خو په انګلیسي باندې نه پوهېږي نو دا خو داسې دی زبید تلاش صاحب ګوره دا پوښتنه تاسو ما نه په لایف کې کوئ دا لایف ګوره ډېر خلک ګوري ښه دومره ورته ویم دا بعض دوستان ځکه زما په دې خبرو بعضې مه خفه کېږي دا لایف ډېر کسان ګوري دلته د یو افغان لپاره کېدای شي ډېر ته تاوان رسېږي ګوره یو بعضې افغانان دلته راځي زما غوندې دومره ګیرئ اوس تا خدای زه زیرسن کې خورم که نه خورم په دې سره او په دې انک او په دې ګیري نو دا داسې خو نه کېږي که نه
نو څوک چې ګوره بیا هم درته دا وایم د زیر سن نن سبا دومره فایده نه کوي. تعلیم چې ته غواړې وکړي 50 کلنۍ کې هم په دې اړین هېواد کولی شي. دلته ډېر فرصتونه دلته فرصت دومره ډېر دي چې د فرصت کمی دلته نشته دی. دا څوک نه وایي چې زه ولا ځان زیر سن ورکوم، هغه وخت لاړه چې زیر سن به دلته ځان ورکوم په دې خاطر چې د زیر سن یو دا فایده ده چې مور او پلار ته به درخواست ورکړي هغه به راوړي. خو دا چې که چېرته ګیره د ډېره یا د نیمه یا بیا هم یم 2 ډیپارټمنټ دي چې زما ورسره ډېر سره نه دی خلاص شوی. بیا هم درته دوستانو تاسو ته وایم د خپل دوستانو سره شریک یو پاس چې کوم کورونه ورکوي او یو ټسلا. ډېر سخت خلک یې کېنولي دي، ډېر جدي خلک کېنولي دي. بس همغه د ملا حسن خبره ده پوه چیز غواړي دغسې درته وایي. نو که چېرته خورې زیرسن خوري ګیره دي نه صحیح ده، او که شډلې ګیره د ډېرې شق شق برید دي نو بیا ځان مه تنګوه، راشه ورور اصلي عمر دې ورکړه او خپل کارونه دې پر مخ یوسه. الله دې وکړي چې بس پوښتنه مې در ځواب کړې وي. قربان مننه قربان شي، ژوندی اوسئ. السلام علیکم. دغه ایراتي یو پوښتنه کړې ده بیا به شاه صاحب ته ورشو. خو دوست محمد صاحب دا دوست خو السلام علیکم مصطفی روح. علیکم السلام قربان. ته یو دقیقه وخت نیمه دقیقه وخت راکړه چې دغه دوستان دغه یو دوست دغه کمنټ جواب کوم. سمه ده. حسین طاهراتی صاحب اگر شما کار میکنین خب کدام گپ نیست دیگه. مو چیز امرای خود نگاه کنین فیصله پیایتان که معنی هیچ گپی نیست و حتی حداقل هم گفته میتونین ان شاء الله کدام گپ نیست. زیر تشویش زیاد نکنین. این موضوع است که باز بیخی زیاد شه و به چندین نفر پول روان کنین یک شک دیگه سرتان نکنه. ایره مواظب از ایره باشین. ولی اگر کار سفید میکنین و فیصله پیایشان داشته باشین هیچ گپی نیست. خو اصلا نداری صحیح است دیگه قربان. خو حال خدایی جب کار که نه خو کاری شما میکنی یا اجازه کار گرفتی اگر بازم کدام گپ نیست تشویش نکو گمش کو چیزا رو تشویش نباش. به خاطر که حال خب ما سر از این موضوع هم کار کردره استیم که مهاجرین و میره امرای وزیر ورزم یادوار شدم که تو اجازه کار داری قربان چم تو چرا تشویش هستی که تو پیسه روان کردی. من امرای دیپارتمنت در جنگ هستم که هر مهاجر افغان که در جمعه در ماه اول باید برش چیز اجازه کار داده شود. بان که فایدهش برای حکومت برسه و یک چند تا فامیل در افغانستان چیز کنه سپورت کنه. هیچ گپ نیست. مردم با لک‌ها دلار روان میکنه. گپ نیست. شاه صاحب اینترنت ضعیف ده. السلام علیکم. علیکم السلام. ستړی مو چې څنګه یې؟ السلام علیکم مصطفی روح. راخې جوړې. وعلیکم السلام. مهرباني قربان. مصطفی روح زما یو دوه پوښتنې دي. یو خو دا چې زه لکه پرون راغلم بل پرون که نه نو ما سره بایومټریک تذکیره سره انټرنیټ دې ضعیفه دی قربان. او یا دې دغه د فکر کومه چې خلک ډېر خلکو سره ناست دلته ولیکه. سلامونه ولیکې هیلې دلته ولیکه قربان. دلته به دا ماډریټر به دې دغه کې پین کې کامنټ زه به ځواب درکړم. علیکم السلام. ستړی مه شې. جانز.m څنګه یې وروره؟ ژوندی اوسې. مننه. کور ودان. زما یو پوښتنه ده. زه اوسېږم په جرمني کې اسناد لرم. یو میاشت زیات و کم کې کوروالا مې راوسته جرمني ته. خو زه غواړم ایرلند ته درشم او هلته ژوند وکړم. نو دا زما اسناد هلته بدلیږي ما دپاره کوم قانون شته او که نه؟ نو ما ته خو هوښیار سړی معلومیږي او په دې اړه ما خبرې مې کړلي که سړی هوښیار او پوهي یو څه زده کړه یعنې یو څه سکل ورکر اوسېږي یو څه زده کړه ولري ډیګري ولري یا دلته زده کړو ته راتلی شي که یعنې په هر صورت که دلته تاسو وتوانېږئ راشئ. یو مشکل شته دلته چې په هغه اسنادو کول یعنې هدف مې دا دی چې مستقیم تاسې دغه اسناد نه بدلیږي قربان مو شم. دا په دې د شروع د لایف په شروع کې یو نیم ساعت کېږي ما مخکې خبرې مې کړې دا بل ته اپلوډوم خو مستقیم اسناد نه بدلیږي. یو یعنې که سبسیډري یا فول ریفیوجي سټیټس یا RPPR دغه د پاسپورټ لاندې کوم اسنادونه چې دي دا چې تاسو ولرئ د بل هېواد غواړئ خو لارې چارې دا دي چې تاسو هغه هېواد ته لاړ شئ یعنې هېواد ته
د کوم مالي لګښت چې دی یعنې که کار پیدا کړی ځان دلته تعلیم ته راشئ او دلته بیا وکیل ونیسئ او وکیل ته ووایي چې ګوره زه دلته ټیکس ورکوم هلته اوسېږم د هېواد ته ګټه رسوم نو کېدای شي چې یو څه لارې چارې وي خو داسې یو منظم سیستم نشته دی چې تاسې هلته بس وکیل ونیسئ یا درخواست وکړئ او بیا تاسو دلته راوړي الله دې وکړي چې دغه ستاسو پوښتنه مې ځواب کړې اوسېږي مننه کور ودان ژوندی اوسئ ښه شپه تاسو ژوندی اوسئ عزتمند اوسئ السلام علیکم آریان جهیش صاحب مهرباني سلام سلامونه تاسو ټول ته خدای وکړي چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ زما پوښتنه زه مختصر وکړم زما پوښتنه په شخصي کې ده نه غواړم چې په لیف کې څه مشکل جوړ شي نو آیا کولی شم تاسو ته ایمیل وکړم واتساپ یا په ټیک ټاک کې میسج پرېښودل داسې کوم څه چې زه تاسو سره خپل زما ایمیل شته دی قربان زموږ د شورا ایمیل دی دغه زما ویډیوګانو کې وګوره د ویډیوګانو کې څو ځلې ما کړی دی یا په فیسبوک کې سرچ وکړه افغان کونسل اف آیرلند صفحه ده او یا ایمیل وکړه انشاءالله العزیز زه به تاسو ته خپل وخت ځواب درکړم سمه ده ورور ډېره مننه خوشحاله اوسئ السلام علیکم السلام علیکم بلال خان 326 مهرباني سلامونه دې ورسي اول تا ته او ټول د لایف څونه چې ناسې ټول ته سلامونه ورسیږي مننه خاصه مننه تا نه کوو چې خپل افغانانو سره کومک کوې او زه په هغې هېواد کې یم هم نه بل چېرته یم خو د ستا لایف او ویډیوګانې همیشه تعقیب کوم نو چې دغه شان خپل افغانانو سره څوک کومک کوي هغه زموږ لپاره د افتخار دی خوشحاله اوسئ ډېره مننه ژوندی اوسئ هم په خدمت کې یو ستا د هغه لپاره راجګ شو ډېره مننه کول د تا نه نور دوستانو ته وخت ورکوي عزتمند اوسئ بس زموږ خو همدغه هیلې دي امیدونه دي چې نه یوازې نه تنها په هالند هېواد کې چې د هالند د دنیا په ګوټ ګوټ کې افغانان راولاړ شي راوټوکېږي او خپلو خلکو ته خپلو افغانانو ته بیا که چېرته دا سرکلې غټېږي نورو هېوادونو ته نورو کمیونټي ته دنیاوالو ته انسانیت ته خدمت وکړي بس زموږ خو دغه یو شعار ګرځولی دی او الله دې تاسو مې ژوندي لري چې موږ تشویقوئ ستاسې تشویق ستاسې هڅونه تر څو چې وي انشاءالله العزیز دا لړۍ به روانې خو خوشحاله به هغه وخت کې شمه چې په دغه هالند هېواد کې او په نړۍ کې نور تکړه تکړه افغانان ډېر شي د خپلې ګټې نه یو څه تېر شي او نورو خپلو هېوادوال د بل هېوادوال ګټه خپله ګټه وګڼي زه به بیا ډېر زیات خوشحاله یم او ډېر یو څه زه آخري پیغام دا لرم چې په هالند کې څوک اوسېږي نو د دې خلکو ډېر خدمت وکړئ چې همیشه یې ونازوئ ځکه چې داسې خلک ډېر کم پیدا کېږي داسې مشران او بعضې خبرې چې دوی درته نه کوي هغه خپله په تاسو هم پوهېږي او هر څوک پوهېږي چې بعضې مشکلات د هغې د وجې نه کوي نو ډېر زیات خوشحاله شوم زه ګوره په هغې هېواد کې نه اوسېږم بل چې ته اوسېږم خو د تا نه ډېره مننه خوشحاله شو در سره غمغږې شو ډېره مننه ښه وخت ښه لایف عزتمند اوسئ سلامونه کول خوشحاله اوسئ سرلوړی اوسئ السلام علیکم السلام علیکم افغان دلسوز صاحب نو دا د تقریبا 15 دقیقې لمونځ ته پاتې دي مهرباني په دې زر پوښتنې ختمې کړئ دوستانو چې د لمانځه ما خو یو ساعت ټاکلی وګوره تاسو لپاره دا تقریبا 2 ساعته پوره کېږي مهرباني مونږ ټیم دا مصطفی صاحب السلام علیکم ښه جوړ خیرت ده ستړی مه چې څنګه یې صحتونه دې ښه دي قلالي ده دلسوز ستر زړه خو دې لکه چې سوځېدلی دی دا ولې داسې والا شکر ده الله پاک مصطفی ورو یو پښتنه لرم ما پیو کې سیازیل کوو پوه شو کنه هغه مې وکړه ما اسناد ور نکړه پوه شو نو اوس ما ایمیل باندې ولېږل خپل پاسپورت او تذکره او خپل وظیفي اسناد په ایمیل آی پی او د ایمیل کا نو کولای سم چې آی پی او افیس ته مې سم کنه بس ایمیل مې وکړه بس دا به ته جواب درکې کدارې نه کو ایمیل ته ما ته شي جواب نه راغلی خزه یو دوه هفتې یو دوه درې اونۍ ورته صبر وکړه که بیا ځواب در نه کړه که بیا کله داسې تېرېدلې بیا یې رای مړه خبره نشته انشاءالله العزیز خو فکر کوم که چېرته بیا ځواب درکړه نو بس مصطفی دا پاسپورټ مې ایکسپایر و دا خو هغه مشکل خو نه جوړ نه پاسپورت خو ایکسپایر کېږي نو نن دی که سبا یو ورځ نه یو ورځ خو به ایکسپایر کېږي او بیا خوبي دا ده چې دلته تمدیدېږي دلته خپله قانوني اوسېږي درخواست پرندګي وکړي د لندن نه زما ویډیوګانې وګوره یوټیوب کې دغه کې دلته په لندن نه دغه کېږي دا تمدیدېږي سمه ده ډېره مننه السلام علیکم السلام علیکم کامران خان ستړی مه شي مهرباني السلام علیکم طارق صاحب علیکم السلام څنګه یې شکر دی کراره کړه تاسو خپل ښه یاستئ ژوندی اوسئ عزتمند اوسئ مهرباني کشه طارق صاحب یو څه پوښتنې لرم طارق صاحب دغه تقریبا 9 میاشتې وشوي چې زه راغلی ما سره څه کسان راغلي د هغوی اسناد هم شوي او 3 میاشتې کېږي چې ما خپل ثبوتونه بیومتریک تذکرې د فامیل هر څه تحویل کړه
وکیل ته مې هم میسج کړی، هغه وایي چې دا موږ پورې اړه نه لري او آی پی او پورې اړه لري د انټرویو یعنې د اسنادو. نو ما ورته ویل تاریخ صاحب نه یو پوښتنه وکړم چې دا څنګه کېږي. څو میاشتې کېږي چې راغلی 9 او انټرویو دې لا نه ده شوې؟ نه هېڅ هم نه دي شوي. نو بس یو میاشت نور منتظر شه. او چیرته اوسېږي؟ ډبلن کې اوسېږي که بیرون د ډبلن اوسېږي؟ ډبلین کې یم، ریډ کاو. بس ریډ کاو کې چې اوسېږي بیا د آیرش ریفیوجي کونسل ته یو نظر ورشه او که هغوی بیا فکر کوم ما د آیرش ریفیوجي کونسل لږ بیزي کړی یم دی. بیا دلته نور ادارات هم شته دی دوستانو، لکه دوراس په نوم باندې، دغه د کراس کیر په نوم باندې تاسې ځان سره ولیکئ، د کراس کیر په نوم باندې CROSS او CARE. دا د حتی سیریز انفارمیشن هم، یعنې باید یو خیریه اداره چې یو رسمي ایمیل ولیکي. دا رسمي ایمیلونه زه په دې خاطر وایم دوستانو چې دغه خیریه اداره چې کوم دي دا خپله یو زور لري، یو ویر لري، یو د ډپارټمنټ یو تحصیل لاندې راوستلی شي. نو کوشش کوئ چې دې ته ورځئ او دې باندې یو ایمیل کوئ. او که بیا هم درته رانغی نو انشاءالله العزیز بیا زه خدمت کې یم انشاءالله. روان لایف کې پرې خبرې وکړو. صحیح ده انشاءالله. سمه ده طارق صاحب. بس او طارق صاحب یو بله پوښتنه لرم چې بانک ته پیسې واچوي کار اجازه ونه لري، دا څه مشکل خو نه لري؟ وروره غږ دې خراب شو، غږ دې خراب شو قربان. زه پوهېږم چې څه راپېښ شول خو اوس صحیح شو طارق صاحب؟ مهرباني خبرې بیا اورو. زه نه پوهېږم 2 ځلې غږ اورم. تاسو بل دوست سره خو چا سره نږدې نه یاست؟ ساجد څه وایي؟ کامرانه دا بله پوښتنه دې لطفا دغه کې ولیکه قربان، چې دا وخت هم نږدې دغه کېږي او زه باید د دوستانو رئیس سرشاره تا سره زه بیا خبرې کوم بېغمه اوسه. هلته بیا میسج وکړه انشاءالله العزیز چې حل و فصل به یې کوو. ښه ساجد څه وایي؟ ساجد دا تاسو ساجد یاره ته داسې وکړه چې د کورټ کیس دې هم ګټلی دی او عمر ستا هم نه دی منلی، نو ته دغه زما ایمیل چې کوم دی د افغان کونسل اف آیرلند د موډریټر نه زه به دلته سرته ولیکم، خو دا ویډیوګانې زما وګوره دلته دغه شته دی او بیا یو میسج وکړه چې زه دې بیا دغه وکړم فالو وکړم، بیا میسج دې درته ولیکم یا زما ویډیوګانې وګوره. هغه کوم کوټ کیس چې ګټلی دی هغه ماته راواستوه د بلو کارډ سره د یار کارډ یار اسناد چې سره چې زه دې پوښتنه بیا وکړم. سمه ده انشاءالله. هو سمه ده سرشاره، سمه ده. په وخت خو رانغلئ، غونډه ورځ ټیک ټاک کې ناست هستئ او بیا چې وروره موږ لایف راشو دلته غونډه ورځ په زرونو درته ناست اوسئ او بیا چې موږ لایف راشو ټول ګیلې هم کوئ شکوې هم کوئ، بیا 80 نفره ناست دي او بیا چې ویډیو اپلوډ کوم بیا ټول ګیلې کوي چې ماته ځواب. نو زه خو 3 ځایه کار کوم، دا سرشار خو بیخي ما پېژني، خو په هر صورت ټول ما پېژني. خو زه سرشار سمه ده، ته بیا میسج وکړه انشاءالله چې دغه کوې. ښه دوستانو څو دقیقې به نور هم دغه 2-3-4 دقیقو کې پاوکم دي، نو زه بیا مونځ ته ماښام مونځ بیا اذان کېږي. رومان خانه مهرباني انټرنیټ دې ضعیفه کېږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. مصطفی خی جوړې په خیرې؟ ژوندی اوسې مهرباني وروره. پوښتنه دی دغه پوښتنه و، یو پوښتنه و، دا 2 میاشتې کېږي چې بلو کارډ ماته نه دی راغلی او بله خبره دا چې زه د ډېر کشورو ګوتې ډېر زیات لرم، آیا دا دلته وځي یا نه؟ نه بلو کارډ کوم ځای نه راغلی دی؟ د افغانستان نه درته رالیږلی خو کوم ځای نه درلیږلی او چې نه راغلی؟ څه خبر نه مې غواړي همدې او پیونه. نه بلو کارډ ته چېرته بلو کارډ خو بغاوله ورسې راشي درکوي. ستا عمر څومره دی؟ نه زه خو 14 کلن یم راغلی یم، شاید لیدلی و دې مپشوي یم. ښه نو ته داسې وکړه قربان چې همغه دغه سره د خبرې وکړه که نه ستا خو کورنۍ ته یې ورکړی که په هاسټل کې اوسېږي؟ نه کورنۍ ته ورکړی وه. خو مور او پلار نه دې پوښتنه وکړه نو هغه دې باندې خو زمونږ یو دوست ډېره ښه ویډیو هم جوړه کړې وه طارق نایک. ته خو دا نور خو زما ورونه دي یتیمان دي، زه هم یتیم یم، ته خو مور او پلار لرې ماشاءالله، ته خو شکر دی الحمدلله هر څه نه پوره یې. او دا ګوتې به څنګه شي؟ او دا ګوره د خلکو وپېژندلې وای، دا 14 کلن دی. ګوتې هېڅ خبره نشته دی، تر اوسه پورې هېڅ خبره نشته دی او بس دعاګانې موږ ته هم کوئ ځان ته هم کوئ انشاءالله العزیز تر څو پورې چې بس زور وهو تر څو پورې چې
خدای دې شر راوړي چې خیر هم پکې نو تر څو بس چلیږو بس راځئ دعاګانې کوئ ما ته هم دعاګانې کوئ او ځان ته هم دعاګانې کوئ تر څو خیر او امن وي. زه سید همدغه پوښتنه وه الله دې ژوندی لره تل کامیابه لره ژوندی اوسي. ښه دا څه وایي دا جوکر کوچی دا څومره خطرناک نوم دی؟ السلام علیکم مصطفی ورور ښه جوړې؟ علیکم السلام رئیس خیل صاحب ستړی مې مهرباني وروره. خدای وکړي چې تکراري نه وي زما سوال. زه دلته په بلجیم کې ژوند کوم خو زما والد صاحب تقریبا زما ټول کورنۍ دلته بلجیم کې ژوند کوي او زما والد صاحب افغانستان کې پاتې ده او زما خپله له خیر د نشنلټي ته درخواست کړی ده هغه چې راشي نور نه پوهېږم چې سوال مې تکراري نه وي خو بیا څنګه کېدای شي چې هغه ایرلاین نه درخواست وکړي سړی دلته بلجیم کې یو 2 ځلې مې درخواست وکړو وایي نه منله. ښه ته د چا د کورنۍ دپاره درخواست کوې؟ پلار مې هلته پاتې نور ټول زما فامیل هم دغلته دي ورونه مې هم زیرستان دي هغه هم دي یو پلار مې او تاسې لا نشنلټي لا تر اوسه نه ده اخیستې؟ نه نشنلټي مې نه دی اخیستې خو درخواست مې کړی ځواب ته منتظر یم. د کوم هېواد وبخښه دغه نوم رانه د کوم هېواد کې؟ بلجیم کې. نو چې نشنلټي دې واخیستله بالکل تاسو کولی شئ خو د کورنۍ د غړي د راوستلو لپاره باید تاسو دلته داسې نه کېږي چې صرف دلته په دې فکر و سوچ کې هستی چې یو درخواست به وکړو او نور به بس لاړ شو هلته به د درخواست په روان وي. موږ ځکه کله کله زه د تیزې خبرې په دې خاطر کوم چې موږ ځان ته ډېر تاوانونه کله کله رسوو. د برطانیې نه دلته روستان راغلل او ډېر خلک په 2015-16 دې کلونو کې راوستل که نه موږ خپله بیا خپل پښې په خپله به ته به ووهلې جنجال هم ځان ته جوړ کړو نه په دې خاطر وایم چې لږ متوجي اوسېږو. نو هدف دا دی چې قربان تاسو چې دلته راځئ باید دلته یو ادرس ولرئ دلته باید واوسېږئ او یو څه کاروبار وکړئ نو بیا کولی شئ بالکل تاسو کولی شئ چې خپل د کورنۍ غړی راوړئ چې د بل هېواد دغه اوسېږئ دا تابعیت ولرئ بالکل او نشنلټي دا درته زما خپل الحمدلله بلجیم کې خپل کاروبار هم د هغه ده نه دلته به جوړ کړئ هدف مې دا دی چې دلته باید یو کاروبار په لاره واچوئ یعنې کار وکړئ یا چاته ټیکس ورکړئ یو نوم چېرته ولیکئ ادرس ولرئ بیا کېږي انشاءالله. ادرس ولري او کار باید وکړي نور دواړه بالکل دا شرط دی او دا ډېر پخوا اسان و اوس دغسې یو څه دغه شوی دی. مننه کور ودان مننه تا نه هم خوشحال شوم درته مې ټکوس کړی دا هیله کوم چې ما قبول کړي بیا انبوکس کې بس لږ سر خبرې وکړو بس کوشش کوم نو باکس کو ډیر میسجونه راځي کوشش کوم چې دغه لایف کې دغه کو او کني بیا به سره سم ده ان شاء الله ولدي او به موږ د باندې د افغانانو دغه چې ورته بیګار ورته وي چې ورته په بلجیم کې کې به رسیدګي ورته نه کوي به زمونږ انډیواله زمونږ ټول د افغانانو د پاره منډي ترلې دي کې په برتانیې کې په بلجیم کې په جرمني کې په استرالیا به بعض دوستان را پیدا شي نور هیوادونه هغه سورہ زمونږ وي به نور رکشینو مل دا ورکیږي به نه ان شاء الله ورکیږي نه صحیح ده تم د مونږ ټیم د وخت نور نه نسم ان شاء الله سره خبرې کوم مننه کور د ودان. السلام علیکم. نو دغه زموږ استاد او عزیزانو دغه زموږ سرکل نور غټیږي ډیر نور هیوادونو دوستان ډیر تشویقولم کوي دلته خو ډیر شډل خلک دي د پاکستانیان او هندوان او ایرانیان او دوی خپل وکیلان دغه کړي دي ټول پیسې اخلي. نو عثمان محمد صاحب السلام علیکم الله کرے کہ آپ ٹھیک ہوں گے. دا عثمان ډیر تکړه سړی دی اقبال بیگن سیټ ته څوک ورځي نو حلال شاپ لري خدمت ته مو کولی شي مطلب ټول خلک د هیوادونو ټول خلک په یو دغه نه هیواد کې خو بد خلک دي او مستر جوکر بالکل مستر جوکر بس د خپل تفتیش کوانو د انډیس او نو د انډیس دغه چې ونه شو نه کېږي نو عزیزانو تقریبا 100 دقیقې لمونځ ته پاتې دي او دا پروګرام به خیر راټولو او بس پښتو کې هم خبرې وکړې اردو کې هم څه ونه ویلي دا پر ما خدا وعده کړې و چې نور ژبو کې هم دغه خبرونه لرو ان شاء الله ولعزیز په راتلونکو کې دغه زموږ استاد سرکل چې دی لړۍ چې دا به غټېږي د نورو هیوادونو خلکو ته به هم څه منډې ترډې وهو تر څو دغه پروګرام را منظم کړو او مجموع کې مهاجرینو ته یو ښه یو نوم دغه کړو او کار ورته وکړو یو څه تغییر تبدیل راوستلی شو نو په همدې اساس په یو سکیم یا پروسه یو څه باندې کار کومه راسره اوسئ تشویق کوئ بس ټول ته به کار کوو نو عثمان بھائی انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کرتے ہیں کہ سب کمیونٹیز کے لیے پاکستان کے جو عوام ہے جو ادھر ہے ان لوگوں کے لیے بھی انشاءاللہ کام کرے اللہ کرے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں A1 لوگ ہیں خان جیسے وہ ادھر ملے اور وہ افغانیوں کے لیے کام کرے ہم پاکستانی کے لیے کام کرے دغه سی بيو
او الکس تا نه مننه، ټول دوستان مننه. دغه څو دوستان زمونږ ماډریټران نه وو، نو زه ښه شو چا راسره مرسته ونه کړله، راسره لایف ته راجګ نه شول، نو په خیر خلاص شو. دعاګانې که مو یاد ساتئ، د ماښام د لمونځ وخت دی، تر څو پورې چې بس زمونږ وس او توان انرژي خپل ځان ته هم ګټه رسوو، یعنې خپل ځان هیوادوالو ته هم هدف دی، او نور هم که چاته څه کولی شو نورو کمیونټیانو ته، نو هغوی ته به هم مرسته کوو، منډې تړلې به وهو. خو بیا هم په تاسو غږ کوم، دغه ځوانان چې کوم هستئ یا نوي راغلي افغانان هستئ، کوشش وکړئ مونږ ځان ته مه پرېږدئ 10 15 20 100 1.5 سل کسه ته مه پرېږدئ. زمونږ او ستاسو تعداد 15,000 ته رسېدلی، دا چې اوس ستاسو ورور یا زه دلته په دې ښارونو کې ګرځم، او د پاکستان خلک مو راپسې رامنډې وهي، د ایران خلک مو راپسې رامنډې وهي، د هندوستان خلک مو راپسې رامنډې وهي او پوښتنې کوي، نو کوشش به کوو چې اوس دغه راځئ دغه رهبري د خلکو دغه واخلو، مخته کړو که نه. نو یو څوک باید پیدا شي چې ټول مسؤلیت په غاړه واخلي او کارونه مخته ویسي. تو عزیزانو پروگرام ناٹولو او نو پالا مسپارما، امید ہے کہ آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور میرا سلام دعا سب کو پہنچا دو. ټول ته زما سلامونه ورسوئ، عزتمند اوسېږئ، رب مو ښاد او آباد لره، او دعاګانو کې مونږ د یاده مه وباسئ. نو انشاءالله العزیز څه چې زمونږ او ستاسې په وس توان کې هغه به کوو. نو دا کوم ځینې اوس بندېږي ما نه دا شی بیا ورک شو، نو بیا به انشاءالله العزیز یو میاشت وروسته به لایف راځو، یا مخکې که مو وخت پیدا کوو هم کوشش کوئ دغه کوم ویډیوګانې چې دا ګورئ او د خپلو تکړه خلکو قدر او عزت وکړئ. السلام علیکم.